إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. பகம் பாரி சூரத்துல் மாயிதா 36 ஆயத்தி முபாரக்கான நிவேதர் சுருக்கி மக்கி ஆயத்தி முபாரக்க கி தாசு த காமியாபை த துன்யா வாஹிரத் ஹாசிலுல் உள்ள பாராத்ரி உமூர் வாவுரிதல் یو تقوا خپل ول دی منہیاتنا د خپل الله د يرد وجزان ساتل بل الله عز وجل تا قرب حاصل ول دی د نیکو اعمال پادای گئی مامورات پورا کول سرا او خپل حاجاتم کو پورا کینو په شرعي وسیلین ول سرا چې تفصیل پرون تیر شو او دریم نمبر کې نور تدا اللہ دین پا مجاہدو سرور رسول لی دا دری وڑا دا سی امور دی چی دا دنیا و دا آخرت دوارو فلاح اللہ تعالی دے سر تڑلی ان اللذین کفرو سروز دا بیانے کدغا اصول دا کامیابی دا پارا سکھ پل نکی او دا دولت ایمان نا محروم شی دا دولت تقوی نا محروم شی نو کدا تمام دنیا ما اللہ تعالی تا دخپل زان خلاصول اللہ پارا عذاب نا نجات دا پارا ورکی وی پا دی بانی بیا خلاصی دا ننسیب کی ان اللذین یقیننا کسان کفرو چی کفر کرے دے انکار اکڑے دا اللہ دا وحدانیتنا یا دا نور مومن بہینا لو ان لہم کچرینشی دا دوی دا پارا ما غصف الاردی چی دی پزمک کی جمیعن ٹولو تو سوچو کہ دی ازمک کی سو نسدی صرف تا دی دیخ پل یو کلی کی سوچو کہ دا ازمک دا دی یو کلی سر دغی محلونو آبادو چکم پدی کی دی کدائی اسوک پا بیابانی خرسول غواری یا خستل غواری نسون دولت پا پدی ورکول کی بیدا خو یو ورکو ٹیکل ہے دسی او پسی بیا دا ٹول پی خور واخلو بیدا پی خور سر بیدا ٹول صبح واخلو صبح سر بیدا ٹول نور ملک واخلو پدے کہ سونا آبادیان یا اساسی او سونا کمپنیان وغیرہ آمدنی وسائل او ذرائع دی دولتون او اساسی دی یواز دا یو ملک ندا طول دنیا دا سی صاحب کا زک ما فی الارض دل تعام دے تمام دنیا لا شامل نقبل فرض دغا انکار کون کے دا اللہ دا توحید دا اللہ دا دین منکر دل دا طول اساس جات شی ومثلہ معاہو او دا دی پشاندے سر نرم ورسر شی دا صد پارا لی افتدو بھی دی دا پارا چی جرمانہ کی پیش کی دی دیلا دا عذاب دا رزی دا قیامتنا شداغی سختی نے پینے جاتو تا ملوش نسم خیال لے قبول بشی اللہ و انہ ما تقبل منہم ولہم عذاب نریم قبول بنکڑی شید دین دا دمرا دولت و اساسی اوی با دید پر عذاب درناک معلوم شو چی دا تقوی و ایمان دا دیر عظیم بنیادی دولت دے گورے
باقی تمام دنیا د دې عوض نشی جوڑے دے کدا دولت تا نہ پاتشو بلکہ د دنیا پشانتی چنور آسا سجا تمور سر ڈبل شی بیام نشی کے دے. بخاری مسلم کی حدیث سم دے چا اللہ عز و جل با قیامت کے انسان تووی کم چے دنیا نا دا ایمان دا دولت نا محروم تلے پشر کا قیدہ کدا سپ دی دنیا باندی دی دا ٹول ہر سستاوی او تا نو اوغختے شی چوس دی پپریدو دا ٹول ہر سرا پیش کا عذاب نہ بنے جات عمومی. نو آیا تدی تب تیار شوے وے دے بہوئی چی اللہ دا خلا سکے دے سرب میں دغ شان ڈبل نور مور کڑے اللہ تعالیٰ بہت ہوئی تا نماز دین ڈیر کم سا آسان سا مطالبہ کرے ڈیر آسانو پا دنیا تا آغا پورا نکو اس پا دیوان اخلاص ایستا نشتا. قرآن نور آیتنو کم دا واضح بیان کرے دے چپ پیسو پا اساسو انسان تا بیدا اللہ دا عذابون نجات نشی ملاوی دے لکہ سورۃ آل عمران کی یو نوی آیت بانیم تاسو اوری دری سورۃ بقرہ تسلویخ کم تیر شوی او دغشان یو سل درش کم تیر شوی سورۃ انعام او یم آیت کم را روان سورۃ یونس سلور پنزوستم کمال ترازی کسوک دا سوالو کی چی رکی دیشی دولتونو اساسو بانی خوبا نجات خلاصے ملاو نشی پا تخت خوبوشی او با تختو کنا اللہ دا دغی صورت امرد کئی یوریدونا غواڑی بدی ان یخرجو من النار دا چوزی دی دور جہنمنا وما هم بخارجین منها او نبی دی وطن کی داغینا دین دسی معلومی گی چی لاول موقع کے بدیلا یو گنجائش ور کڑی سید دے کدی تختی نو تختی دلو یو موقع بئی دیتا خلاکن دام دیلا مزید کڑا ولو لپارا بدا سی موقع ور کڑی کی گی آخر انجام بویسی ادا چی دو وطلو وسبے نئی راگیر بشتی و سخت سزاگانو سر و مخش ولهم عذاب مقيم اوشتد ددس خلق لپار عذاب سزا همیش گرئی والا اللہ دی مونگو تاسو ددس سزا گانو د زینو ساتی پو دنیا کی د تحفظ بہترین و آسان ذریعہ خپل عقیدہ عمل دوارا جوڑا ولی اخلاق برابر ولی بس دا دون گران کار ندے خلق زان سنگ سنگ برابر ای سون تکلیفونو سر دا خواسان کارون دی وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْتُعُوا اَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ دی سر دیو سوال جواب پیش کئی ا سوال دا چکی دی شیدہ اللہ دربار کی دا دنیا چونکی سحیثیت شتا دے نا دا زکبا پا دغی پیسہ جاتو دو دنیا بانی نجات نور کئی جواب دارے چی دا اللہ پا دربار کی کحیثیت نوینو بیا دغلونا دا لاس پر کولو حکم والی را لے گا دونو خو حیثیت شتا دا دی اساس جاتو دو دنیا او دا چی بیا اللہ تعالی دغلونا دا لاس پر کولو کم حکم کڑے دیتا حد سرقہ ویلے کی دیشی دغلا حد مخ کی آغا دری در شم آیت مبارکہ کی آغا قسم رہزن بیان شو چی آغی پا زور زبردستی پا شکا پا ڈاکا باندی خپا رانا ورز و خپا غڑی دلستر گو دخل کو اساسی داغی ناخستی نینما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسول سر پرون درس کی داغی بیانو شو
نوز دویم قسم داسی ظالمان چی آغی پا غلا طریقہ بانی دا خلقنا سا سجاد قبضہ کئی نو دا آغی بارک دلتا اللہ تعالی دا قانون نازل کرے دے چی دا دسی خلقنا اللہ اسپرے کئی دا حد سرق دے یو پا دے که دا مسئلہ دا چی دے کی لاس پر کول دا خوراغ لل خلاکن پسون اغلا کی با پری کی دا غلا شوی شیز سا اندازشتا چی دون نا کم کئی نو بیا با نپری کی او که دون ای دیدین زیادی بیا با پری کی دیش نو جواب آداد چی حدیث مبارکو که نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دی بیان کرے ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالیٰ دا قرآن دا مجملات و بیان پر خو دے دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی دارا غلی دی اغی فرمائی لی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تقطع ید السارق الا فی ربع دینار فصاعدا نبا پر کولے کی گی لاس دا غل مگر پا سلورم ایسد دینار کی یاد دینا که زیاد مالیت انو آغے کی دا روایت بخاری مسلم دوارو تخریج کرے دے خوال الفاظ دا امام مسلم رحم اللہ دی دے دے کہ گورا دا الفاظ دا ادوات حسر سر راغلی لا تقطعو لا انافیاو بے الا فی ربع دینار دا اور سر الا اثباتیا نو دا ربع دینار چی دے دا دے دا پارا غا حد اقل لے پا دے کی با اللہ سپری کی گی دا غلنا دینا کبیا زیادی نو آگی که خوبا طریقے اولا بیا پری کی گی دا غشان بل حدیث دا بخاری شریف کی دسی الفاظ را غلی تقطع ید السارق فی ربع دینار فسواعدا پریکولے کی گی با لاس دا غل پسلورم ایسا دا دینار پٹاولو کی یاد دینا پا زیاد کی او پا مسند احمد کی روایت دے سراغلے دے اقتعو فی ربع دینار انتاسو لاس دغلن پرے کئی پسلورم ایسا دا دینار پٹاولو سرا ولا تقتعو فی ما ہوا ادنا من ذالک او کدین کمی نداغ کم کی بین کٹکوئی دا معلوم شو چی ربع دینار چی دن دا دیده پارا نساب دے ربع دینار دا اس دینار سشیرے دا سلور نیم گرام اسر زر دی نو ربع دینار اس دا دینا ترو باسلے شی پاسا نی سرا اس وقت کی با سلور نیم گرام اسرو زرو داغی با سلور مئی سرو باس نو چی دغا کم مالیت رازی نو دغا حد سر قیده دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ مانا دام رانا قلی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قطع فی مجن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیو چانا دا ڈال پغلا کولو کلاس پر کڑو ثمنو ثلاثت دراہم چی دا آغی قیمت درے درہم او دام دا بخاری مسلم متفقن علیہ حدیث دے اس دے کی درے دیر ہمارا غلی دی داو آغا سرا ستزاد نلری مطلب داغی او دا دی یو دے وجد یو والی دادا ابن باز رحمہ اللہ لکھلی دی چی دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی سلورم ایسا دا دینار چی وا داغی ندرے دراہیم جوڑے دا زکا چی ٹول دینار چی پاغ وقت کی اونو آغا سونو دولس دراہیمہ اس دولس دراہمہ تا پچار بانی تقسیم کا نو تین چار بار رازی کا نا چھ پچار بانی تقسیم کی نو تین چار بار یعنی درے درہم آداتی یو جوڑی اگر چھ اس دراہمہ آغا قیمت منگا معلومو ناغا اس وقت کی درے دراہمہ کم جوڑی گی تقریباً سا اتنیم سا وقواشا روپے بجوڑی دا درے دراہمہ او دا سونی دا حساب چھے ربع دینار جوڑے نو از سونا اس ننسبا لگا گرانا دا نو دا آغی با لگی زیادی جوڑی خو آغا وقت دا نبی علیہ السلام کی دا دری دراہم او ربع دینار یو شے ہو
بیا دی بانی دا یو سوال دے چی پا باز احادیث کی خود دینا کم شیم خود لے شوی دے چی آغا اند نبی علیہ السلام خیری دی لعن اللہ السارقا اللہ دے وی پا غلبانی خپل لعنت راولی گی یسر قلبی زا انڈا پتینو فتقطع یدو پاغی کی لاس پری کی گی ویسرق الحبل او رسی پتی فتقطع یدہو نواغی کے لاس پری کی گی دام دو بخاری مسلم حدیث دے خود دی اہل علم دا مطلب بیان کرے دے چی دی کی دا مطلب دے چی گورا دا غور کوٹے شے دا غلا دین دے دا غلا آغاز کئی نو دائی دی عادت تراواچی راواچی چی خپوخ غلطی جوڑ شی نو بیا آخر دا غنی سابا چی کم پا حدیث نورو کی تاسو آوری دے ربع دینار او دری دراہم آغا پٹ کی نو آغی یاد آغی نزیاتم بیا پٹی نو بیا تی پاغ حد سرا لاس کٹ کی دیش دا مطلب پدی کنے چی گین دا یو انڈا چانا پٹا ول دام دا لاس دا پرکی دو دا پارا یا دسی ورکو ٹیشے یو رسی پٹا ول دا بمگنی دا لاس دا پرکی دو دا پارا حدی نا دغه مطلب نه بلکی مطلب دسی وړو وړو غلا گانو نه غل لاول چلز د کوي رو رو هغه بیا دسی چې سونه غټیږي نو هغه غلا هغه مهارتونه هم پکې ډیریږي نو بیا ډیر شی نه پټی نو دی وړو غلا گانو دا سړی دغې لویو ته راورسو چې هغه حد نه اوړي یا حد ته رسیدلی دي او بیا د هغې د لاسه د لاس کټ کی نو ولې دسې عادت کوي دې کې بیا هغه والدینو ته مې اشاره ده چاہے د خپلو بچو د اصلاح کوشش کئی که ورکوٹ غلائی هم اکرانو آغی تا داغی مناسب دب ورکئی چی د غلا عادت او صفت آغی نوزی بلکل اڑو غلا کئی نا دلتا بیا اللہ تعالی گورا غلا کون کے سڑے دا مخ کے کد غلا کون کے خزینا زکر دا غلا گانو عادت پا خزو کی کم او پسڑو کی ڈیر دوی مڑخت دا ہم پکیات ساتی بدکاری حوالی سر اللہ تعالی بدکار خزا مخ کی کڑی دا الزانیتو والزانیو بدکار سڑی اور پسی ذکر کڑی زکا پا بدکاری کی خزا سبب جوڑی گی بنیاد جوڑی چی خزا لارا ہموار نکی او سبب جوڑا نشی نو سڑی تا موقع نمی لاوی گی زکا اللہ تعالی پا آغا موقع کی خزا مخ کی کڑی دا او دلتا دغلاگانو عام عادت دا پسڑو کی ڈیری نزکے سڑے مخ کی کڑے لاس بتی بیا کمی اوپری کی گن دا بیا دا احادیث مبارکونا معلوم دا لکا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ قراءت کم دا سراغلی چخے لاس بتی لاول پری کی نو خلفائے کرام خلفائے راشدین داغی عملم داو چخے لاس بے پری کاؤ جزا اندا بدل دا بما کسبا دا غسو چکم دے دوارو کڑی دی سنگ بدل دا آیا چی دا سزا دلور کڑی شوا نو دا دی پا وجہ دا آخرت غاڑے مازاد شواو کنا روستو آیت کی اللہ وی فمن تاب من بعد ظلمی ہی دین معلومی گی چی دا صرف پا دی دنیا کی آغا حد پا دمانی قائم شو سزا دا غلا ورکڑے شو خو آخرت غاڑے علا زادی گی چی توبہ او باسی بغیر توبہ آغا غاڑا نشی ازادی دے دا بدل دا دا غسو کسبا چی کڑی دی دی دوارو نکالن عبرتنا کسزا دا طرف دا اللہ تعالی نا پا دی سزا سرا دا اللہ عز و جل رحم پنورو بندگانو بانی دا دے چی دا غی اموال اساسی طول محفوظ گرزی پا دی باندی او اللہ تا پتہ دے چی زما دا بندیان دا یو جرم نا پا سبانی راوڑی نو آغا سبانی چی راوڑی دیشی آغا اللہ تعالی حد مقرر کرے او پا دنیا کی دا دین سختی سزا گانشتا دے گورا دا پانسی تا خلق خیجا والا او پانسی کول او دا غشان تا کی دا چارماری کول دا مختلف وارخون نشوٹ کول دا بڑیر تکلیفی ہو کدا غل نلاس پرے کول لاس پر کول خدا آغی پا نسبت مانی کم دی خوچ آغا انسانانو جوڑ کرے قانون دے نو آغا خیر دے خوچ رب العالمین دا انسانم پیدا کرے دا زمکیم پیدا کرے دا دا نور انسانانم پیدا کری ٹول دا دی نورو دا اموالو دا محفوظولو لپارے دا قانون بیان کنو بس دا بیا گناہ شوا دا بیا زیتے شو
د دې نتیجه د نه نافذېدلو هغه په مختلفو شکلونو د عوامو مالونه بربادېدل وي، ځکه غلاګانې بیا خلک بې دړکه کوي. یو ځل چې داسې سزا یو غل ته ورکړی شو د هغه په هغه کړو باندې، نو دا بیا عبرت د خلکو لپاره، خلق بیا ځان ساتي. الله تعالی د خلکو عزتونه او فروج شرمگاهونه دا په حد زنا باندې محفوظ ګرځولی دي، او الله عز وجل د خلکو دا عقلونه د نشو دغه استعمالاتو په وجه چې په کومو تبایو باندې سر کیږي، چې بیا هر وخت په نه خبره ټوپک راخلا او په نه خبره باندې جګړې کوه او مړو ته خبره رسیږي، چې دا عقل بیا د دو پیسو نه وي، د یو ماشوم د عقل عمره سوچ هم د هغه نه وي. دا اوس ګوره د نشو په وجه داسې بربادیانې په خلکو عالم کې راځي. نو الله د شراب نوشی او د نشاور شیونو د استعمال حد چې کوم نازل کړی دی، په هغې سره دا خلکو دی باندې رحم کړی دی، د دې عقلونه بچ کړی دي چې دا نوره معاشره هغه د دې ګندګو شکار نشي. ځکه چې کله په یو شرابي باندې دا حد قائم شي، نو په خپله نورو لپاره عبرت شي. نو دې وجې نه الله تعالی ډیر مهربان دی، د خپل ډیرې مهربانۍ د وجې، د عمومي مصالحو د وجې جزوي نقصان که یو چاته ور ورسېږي، دا یې دلته په خپل شریعت کې مقرر کړي خیر دی ودې رسي، خو لاکن چې عمومي فواید د خلکو برباد او ضایع نه شي. د نبی علیه السلام په زمانه کې چې کله دا حدود قائم و، نو د هغې فایده دا وه چې یو زنانا د کالو ډکه دا به د یو ملک نه بل ملک ته یوازې یک سر اطلاع د درندگانو او دارنګې د الله د یرې نه علاوه بل هیڅ یره به نه وه چې رګنې بله ما ته به څوک څه ووایي، هیڅ خطره نه وه. اوس خو ته داسې کار وکړه، نو څه حال دی؟ هغه ورځ راته چا قصه وکړه، وایي دغه شان کسان روانو موټر سایکل باندې، ښځه خاون بچې مور سره، غلو چې کوم دی ورله ټکره ورکړه، چرته موبایل به زنانه رایستې او قیمتي، نو ټکر یې ګاډي له ورکړه، ګاډی وغورځاو، زنانه مرګي الخوک شو، بیا په څو ورځې هسپتال کې پرته. ته سوچو که داسې وړه خبره ده، هغه او ګاډی هم تی بوتلو په دغې شکل او موبایل هم واخیستې شو، دا څونه تکلیفونه دي. خلک د خلکو لاسونه د غلا دپاره غوسی، داسې واقعات نه دي شوي چې د زنانو لاسونه د بنګړو فوري وباسلو لپاره غوس کړی شوي دي، داسې نور هم ډېر واقعات کیږي. نو الله ځکه فرمایي چې دا عبرتناکه سزا ده د طرفه د الله تعالی نه، سباله چې د دې لاس ته خلک ګوري، خلک به عبرت اخلي، غلاګانې او بیا نه کوي. والله الله تعالی عزیز زورور دی، غالب دی پارسو پارچا، نو په غلو باندې هم زور رسي، ځکه ولدا قانون را لېږلی. حکیم حکمتونو والا دی، د چې غلو باندې زور رسي قانون سره منع کوي، نو دسې ولې نه منع کوي؟ دا دسې نه منع کولو کې څه حکمت دی؟ هلته ازمایش دنیا کې روان دی. اسماعی رحمه الله یو ځل غلطۍ سره دې ځای کې غفور الرحیم وی، یو بانډیچی سړی ناستو، هغه چې دا آیت واورېده نو هغه انکار وکوئ، دا د الله کلام نشي کېدی. ګوره الله تعالی د خپل کلام کې داسې انداز راوستی دی چې هغه کوم د عربۍ زبان ماهرین او د خبرو فهم او ادراک صحیح کولی شي، هغه د هغه اورېدو نه پوه شو چې دا د الله کلام نشي کېدی. یو خو یې سخت ترینه سزا بیان کړه چې لاس دې ته پرې شي، او دا عبرتناکه سزا، او وروسته دې وایي چې الله بخونکی مهربانه دی، دا خو د هغه بخنې سره خلاف غنتی سزا ده. مطلب دې ځای کې دا الفاظ مناسب وی نه دي. نو کس چې بیا وروسته رجوع وکړه خپل مصحف ته، نو چې وکتنه هلته العزیز الحکیم و، وایي آو بالکل دا د الله کلام دی، هغه اقرار وکړو د دې صفت نه. فمن تابا پس چام چې توبه وباسله من بعد ظلمه، پسته د ظلم خپلنا، دینه معلومه شو چې ګوره د دغې جرم سزا که د اوم سکله او زړه کې توبه تایب شوی نه دی، پخیمانه شوی نه دی په خپلو غلاګانو باندې، نو بیا یې معافي نشته، بلکې توبه به وباسي. چام چې توبه وباسله پسته د ظلم خپل نه، او درست که عمل خپل، پس یقینا الله تعالی یتوبو را گرځی رحمت خپل علیه پاغبانی،
ان الله بيشك الله تعالى غفور بخشش كون کے رحيم خاص رحم كون کے دے الم تعلم ايات نغور زما كلام اوريدن کیا بندا ان الله چ بيشك الله تعالى له خاص داغ دا پارا ملک السماوات بچید اسمان و الارض و دزم کیدا يعذب عذاب ور کیمنا غچا تے شاو چ وی غواڑی و يغفر او بخشش کے الله تعالى اغچا تا چ وی غواڑی دیزے کی اگر چی علم تعلم سرا خطاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دے خلاکن دے کی تنبیح عاما طولو انسانانو تا دا چیدہ مخ کی کم حدود بیان شل کاغا داغا رہزنو پا خلاف کیو انما جزاء الذین یحاربون اللہ و رسول سرا او کاغا دا دیغلو پا خلاف کی دی نو دا پا مجرمانو بانی جاری کول زکا ضروری دی چی دا ټول دنیا دا اللہ دا او دا دی بادشاہ مطلق سوک دے اللہ عز و جل دے نو دا آغا خوخ دا چاگا پا دیخ پلو بندگانو بانی سا قسم قانون را لے گل غواڑی بادشاہ آغا دے او دا کائنات پیدا کری آغا دی پالی آغا خوری دا آغا سکی دا آغا نو قانون من پیدا آغا نافذی گی عذاب اور کئی دا اللہ تعالی چالا چی و غواڑی او بخشش کئی آغا چالا چی و غواڑی واللہ اللہ تعالی علی کل شئین قدیر ہر یو سیزبانی قدرت والا دے نو پا دغی حدود نازل ولو پا دیبانیم اللہ تعالی قادر دے نازل کرو دغشان یا ایوہ الرسول سر اللہ تعالی خپل حبیب لا تسلی ورکی چے اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کافرانو دا کفر پا کارونو کی دا یوبل نوڑان دیوالی حاصل ولو سرہ منڈو ترڑو وحلو سربا دسی غم پریشانے کی نپری وزی چی دا اللہ احکامات و حدود نافذول دعوت دا دین حق او بیان دا دین حق تانا پاغیبانی پاتش دیکی بیا مخ کی سراغ مناسبتا معلوم شو چی دا مخ کی قوانین حدود بغیر دا چا دا پروا کولو بنافذے که منافقان خلق دی که یهود دیو که نسواراو که نور کفاری دنیا پا کار دا چی دا اللہ عز و جل دا قانون نافذ کرش زکا اللہ یا ایوہ الرسول سر اخپل رسول تا خطابو کو دی صفت سرا خطاب کولو کیا اغوی تا بادری و شجاعت ور کولم مطلوب دی چی تس عام سوک خونی تس اخپل خود دی دین بیان نکے تا تعلق و اللہ تعالی مقام دا نبوت و رسالت خپل در کرے دے تی اخپل استاز گرزولے نو دلوی اللہ پیغام رسون کے تو لہٰذا دا چا پروا بنساتی لا یحزن کا غم کی دیوان چاہی تعالی الذین آغا کسان یسارعون چیغی جلتی کئی فی الکفر پکارونو دا کفر کی سوال دیجے کی دا رازی چی دا غم کی پریوتل پریشانا کی دل دا خویو غیر اختیاری کار دے انسان خامخا خپکی گی چی دا سوک منڈ ترڑی دا کفر پکار کی دا اللہ و رسول پا بغاوت و ناجائزو کی وخی نیو مومن انسان خپشی چی دا ولی دیده سی کئی نو دا غم خوبی اختیار انسان زڑ ترازی دلتا ولی اللہ دا دسی سیزنا نبی علیہ السلام منا کئی چی داغی داغ اختیار و سمنیشتا جواب دیجے کی دا دے چی دا دینا دا مطلب دے چی تاسو دسی پریشانی ما خلی چی داغی پو جاغ خپل زی موارد رسالت تاسو نپاتیش دعوت دا نا پاتی شی یا تا سنا دا اللہ احکامات نا فیزول پاتی شی یا دا حق پا بیان کی دا مداہنت و سستی شکار شی دا سی غم پریشانی زانتا مجوڑا وی ولی بین جوڑا وی زکا دا اللہ پا کتاب کی نور و زینو کی ثابت دا سمرم چی سوک کافران گمراہان پا گمراہو کفری کارنو کی منڈی وی ندوی پا دی سرا دا اللہ عز و جل دا دین دا دنیا نورکول واسا نلری اللہ تا یا دا آغا دین تا سزرر پا دیوانی نشی ورکولے من اللذین دا دا چان دی چی دا کم پا کارونو دا کفر کی منڈ ترڑی دیری وخی اللہ دلتا تعین کئی چی دا دی دا آغا چان ہم چی آغی پا خل دا چگی وی چی منگا ایمان را وڑے دے گورا زان تا مومن وی او بیام پا کارونو دو کفر کی دا نورو نا پیش پیش دے منڈی ترڑی وئی ولم تؤمن قلوبهم دا آغا کسان دیدا دا آغا چانا چیاغی وئی منگا ایمان را وڑے پا خپلو خلوی دا داوا دا
حقیقت حال دا دے چی ایمان نرے راوڑے زرنو داگوی دا زرن منلو تا تیار شوی لان دی یو دانو عشوا دویم دا کارونو دا کفر کی چی دیر منڈے وی دا دا چان دی ومن اللذین او دا دا آغا چانم دی حادو چی اغی یہودیت اختیار کرے دے مطلب پا کارونو دا کفر کی دیر منڈے وخون کی منافقان خلق دی او بل سوک دی یہودیان خلق سمعونا دی زین بیا گورا تر آغا پنزوستم آیت پوری بلا حصہ دا او پا دی کی جکم دے دغی قسم خلقو منافقانو او یہودیانو دوارو مزمتون بیان شوی او دی مزمتونو دا بیان مطلب دا دے چی دا ظالمان دا اللہ دا نازل شوی وحی او دا اللہ دا احکاماتو خلاف کون کی دی دی سکی سمعون للکذبی یو معنی دے زی کدی سمعون دا دا چی دیر زیاد قبلی دی للکذبی للکذب کی مطلب آغا مسئلی چی کم دا دلائل شرعیو نصابیتی ندی دروغ بانی مبنی دی دغا مسئلی دی خی قبلی چی آغا مسئلی کمی وینو آغا ددبی دی مولیانو دیل بجوڑا ولی دا زاننا تحریفات لفظی معنوی بے کول آغا مسئلی با دی خی قبل ولی لکا آغا سنگانو آغا صورت بقرہ کی تاسو رو ادریو چی یہودو بدا ویل چی سوک جنت تتراغی نشیت لے ترسو چی یہودیت دین نیخ پل کرے دا بے ویل لن تمسنن نارو اللہ ایام معدودا دا منگ چی کم نظریے لرو دا دغی شرکی او غلط و نظریو باوجود با منگ تاور جہنم نر آرسی مگر سورز شمیر لے شوی او دغ شان تکی دای ویل چی منگ دا اللہ ابنا زامن او محبوبین یو یعنی دا سی قربم دے اللہ سرا چیز منگا نا دا تپوس اگا قلم اچت شوی دغ شان منگا لیس علینا فی الامیین سبیل دا میانو پا مالونو کسا پوچ گچ نشت دے دسی بے دلیل آب مسئلے سونا چوی نو دیل ردا ظالمان دیر خ قبل اون کیو سماعون یو خسی غاد مبالغی او بل دلتا اوریدل پا مانا دا قبل اولو لکا سمع اللہ لمن حمدہ کی چم دغا مانا رازی قبل ای اللہ تعالی دعا دا غچا چی سوک حمدونا وائی دا غا ناغتش اوریدل مراد ندی سماعون للکذبی دی دیر خ قبلی دیر زیاد قبلی دروغ لا یعنی بے دلیلہ مسائل مختلقہ مسائل داغا علماء و محرفین اخپلو اغا دیر خ قبلی اخی منی سمعون دویم کار اللہ ذکر کئی چی دی جاسوسی کون کیوی لقوم آخرین بل قوم لا جاسوسی کئی یعنی دا حق پرست و خبر اتر یاوری دا نبی علیہ السلام بیانات دا بے موردل چال پارا نور قومون لا اسنگ خلق دی لم یعتو کچی آغی لا تر وسد تکبر دا وجستا سقوال ندی راغلی یحرفون دی کے بل مرض اللہ ذکر کئی تحریف کئی دی الکلمہ دا خبر دا اللہ تعالی من بعد موازعی رست دا غا مناسب و زین اخبلونا دلتا ددوی اغا تحریف لفظی او معنوی دوارو تا اشاره دا او رستو یو واقع اغا رازی اغی که دی خلکو دا نبی علیہ السلام نا طلب دا دی خبر کرو چی تمنگل فیصلہ وکا بخاری شریف کی واقع رازی حاصل دا غی دا دی خلکو کی یو دو کسان خزا و سڑے مالدار خلکو بدکاری بانی اغی وونی ویشو او دا سی گوائی پاغی بانی وشوا داغوی دا خلکونا چی دسی منگلی دلی لکر جنوما که چی سلیه سنگ پروتوی دسی شرمگاونا یو بلکی ننو تی پا دا سی چی شمدید لیدلو چی پا دی بانی گوائیانی وشوی نو دا دغی نپس تا دوی بیا مولیانو راولی گل چی لار شیطاسو نبی علیہ السلام نا دا دی پا بارکی حکم معلوم که چی رد دی خلکو سرسو کو نیو خواہ خود دی پا کتاب کی دقشان حکم اللہ را لے گلے و لکسرنگ چی پا دی قرآن کریم کی اللہ را لے گلے چی شادی شدہ بدکاران کل بدکاری بانی ونی ولی شل او گواہانو پی سیگی شرعی گوائی ورکڑا نو داغی نپس باغی بیار جم کی نو دی مولیانو اتووی چی تاسو لار شی تپوس باو کئی خو کچرتی دی رجم حکم تا بیان کنو پام کوئی گونے دا خبر بیان منائی او که در رجم پزیبانی
نور کما خبر او کړه چې مثال سل دوری ولا ور کوي کوړی ورو خې جوي مخ ولا تور کوي او پخره باندې سور کوي دا بدوی د سه کول چې کم به مالدار خلکو پاغي باندې به د غشن قانون نافذ او دا قانون د دوی په کتاب کې د شادی شدگانو د پاره نو خو صرف د مالدارو نه مال وصولول لپاره هغه ته به حکم آسان کو چې کم غریبانان به وسو پاغي باندې به هم عقد رجم حکم نافذ او چې کم به مالدارانو بوده به ته کیدن د هغې نه به پیسې واخیستې دا چل به کو نو زګوره دې خلکو د الله هغه کلمات هغه محرف کړو ام هغه معنا ورله بدله کړه او ام چې کوم دی د هغې هغه الفاظ هغه هم بدلی ځکه وروستو بیا په واقعه کې داسې راځي چې کله دی نبی صلی الله علیه وسلم لراغلل نبی صلی الله علیه وسلم دینه تپوس کو یره ستاسو په دې کتاب تورات کې ولې د دسې قسم خلکو سه حکم نه نازل شوی نو هغې وتو زمونږ په کتاب کې خو بس دغه ده چې مونږ ولا کوړی ورکو پخره باندې وخیجو مخ ولا تور کو دا خو پکې د رجم مسله دا وای پکې نشته وای بالکل نشته وای نه نشته پکې نو ته چیلنج هغې ورکه عبدالله ابن سلام رضی الله عنه موجودو هغه مته ووی نبی علیه السلام هم وی ځی لاړ شئ تورات راوړئ چې اوس هغه وګورو چې شته پکې کې نشته واقعي هغې کې خو د الله پیغمبر له خبر ورکړی شو چې شته پکې حکم د رجم او څنګه چې زمونږ قرآن کې څلور نارینه چې شمدید لیدلو ګواهي دا مقرر ده دقه شان تی پاغي کې دا مقرر وه نو دوی چا تورات کله راوړو نو تورات کې بیا داسې یو مولا لاس کې خودو دا مخې ته چې کوم عبارت نو هغې هم وی لاندې د لاس د لاندې د رجم آیت هغې پټ کړ او د دې لاس نه کته چې کوم عبارت و د تورات هغې هم وی دا مخې ته هم وی او دا لاندې هم وی او دا منځ کې چې کوم دی کې رجم مسله وه هغې پټه کړه په داسې لاس کې خودلو سره نو عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ د یهود نه عالم الله مسلمان کړو هغه ولدا لاسو خوت وی ارفع یا د کلاس دی اوچت کا وګوره د الله دین پټه لاس دی په کې خو نو چې لاس اوچت کو نو فیضا هی آیت الرجم تلمع ناسا په د رجم اغایت په تورات کې لته چم کېده پړقېده معلومه شو چې د رجم د آیت په تورات کې موجودو او بیا زمونږ په دې قرآن کې الله تعالی د رجم آیت لفظاً منسوخ ګرځولې دې سره الله د دې امت جلالت شان ښکاره کړی دی چې هغې ته موجود و مخامخ پروت و او هغې باندې به لاس کې ښود او د مفادات دنیا د پاره به هغه حکم نه نافذ و او مسلمانان ته ګوره د نبی علیه السلام په زمانه کې لاول نازل شوی دی او بیا د هغې د الفاظو تلاوت منسوخ شوی دی نو په ظاهر د قرآن الفاظو کې موجود نشته دی خو بیا هم نبی علیه السلام د رجم قانون نافذ کړی دی د هغه نه پسته صحابه کرامو خلفای کرامو نافذ کړی په صحیح بخاری مسلم کې حدیث دی چې عمر رضی الله عنه دا خبره وفرمایله وی منګه د الله په کتاب کې د رجم آیت لوستلو او منګه د نبی علیه السلام په زمانه کې دا نافذ کړو د هغې په امر باندې سبا لزه یریګم اسې نه داسې څوک راشي چې هغې وایي مونږ خو د الله په کتاب کې رجم نه وینو او بیا ته انکار کوي نه دا ګورې د الله په کتاب کې نازلو او د نبی علیه السلام د وفات نه پستم صحابه کرامو دغه آیت بیا نه نافذ کړی دی اگر چې د هغې تلاوت څه شو منسوخ شوی نو زګوره الله دې سره د دې امت شان څه نورم اوچت ښکاره کړه چې هغه آیت په ظاهر د قرآن کې نشته دی خو صحابه کرامو بیا هم نافذ کړی دی او وروستو امت هم نافذ کړی دی او هغې خلکو له آیت د الله په کتاب کې ښکاره و خو د لاس د لاندې پټ کړه نو دا خبره دلته الله تعالی ذکر کوي چې دا ظالمان د الله کلمات د هغه خپلو مناسبو ځایونو نه اړی بدلی معناګانې هم او دا هغې هغه الفاظو کې مهر پیر راولي پټی او کله الفاظ بدلی هم لکه چې مخکې د دې د تحریفات و تفصیل تیر شوی یقولون وایدی څوک دا مشران دی خپلو کشرانو ته ان اوتی تم هذا کچرې درکړی شو تاسو له دا کم یو نه هغه کم حکم چې دی محرف کړو چېره که د ته ووی چېره په سکوڑی ورلا ورکی او خربانی سور کئی مثال مخ ورلا تور کئی دا خبر توکڑا فخذوه نو دا حکم بتی تاسو واخلی د نبی علیہ السلام نا و ان لم تؤتوه کچری دغه حکم تاسو ته در نکړی شو د دې په خلاف کی دا ویل شو چې نه دا خوشادی شو ده رجم کیږي با
نوی بیا فحذروا تاسو د دین ویریږي بیا ګورې دا قانون و نخلی عمل پی بیا ونه کوي و من یرید الله الله تعالی دلته زورنه ورکوي دغه محرفین خلقلا الله شرمئی هغه څوک چې اراده ولري الله تعالی د گمراه کولو داغ فلن تملک له من الله شیئا نو هیڅکله به وس ونه لري لن تستطیع او لن تقدر معنا باندې تملک هیڅکله به ته وس ونه لري د هغه دپاره د الله د طرفه د څه څیزه ګوره دې خلکو له الله عز وجل دې واقع قرآن کې را نقل کولو سره ښه وشرمول چې دا ستاسو هغه تاریخ د مولیانو دی وګوره مولیانو هم داسې کړي او په صحیح بخاري کې ورسره دغه واقعه هم راغلې ده اولئک الذین الله تعالی وایي دا هغه کسان دي لم یرد الله چې نه غواړي الله تعالی یطهر قلوبهم دا چې پاک کی زړونه د دوی دې ځینه معلومیږي چې ګوره الله تعالی د دې خلکو د دغې بدو اعمالو د وجې د زړونو پاکولو اراده پریښې ده دا نه غواړي چې د زړونه پاک کی نو ځینې خلک به داسې وي چې د هغې د زړونو د پاکولو الله تعالی غواړي چې دا وله پاک کړم لکه الله تعالی زمونږ د حبیب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د ملګرو په باره کې فرمایلی دي چې امتحن الله قلوبهم للتقوى دا هغه اوچت بندگان د الله تعالی دي چې الله تعالی ازمایش کړی دی د دې زړونو باندې د تقوا د پاره او هغې کې بیا په امتحان الهي کې کامیاب نمبرو باندې کامیاب شوی دي او تقوا باندې الله سرفراز ګرځولی دي وزینه فی قلوبکم او الله دا ایمان ستاسو په زړونو کې دننه تاسو ته مزین او آراسته ګرځولی دی دغه شانت کې الله بل دې کې اولائک کتب فی قلوبهم الایمان دغه صفاتونو والا خلق دا زما د حبیب مرګری دا سواړه خلق خونه دي دا هغه خلق دي چې رب العالمین پخپل وای پخپل کتاب مقدس کې وای چې د دې په دې زړونو کې الله دننه ایمان لیکلی دی نو دسې خلق چې هغه به سوکو گنده زړونو والا شمیری او دسې خلق هغه بیا خلق د ایمان نه عاری او مرتد حسابی نو دغه خلق د خپل ایمانونو غمو کی او دین دا معلومه شو چې ګوره زمونږ د امت دغه ړومبني اسلاب سن الله ته محبوب وو ځکه چې دا د امام الانبیاء علیه السلام مخلصین ملګری وو د هغه مخلصین دوستانو د دین په اشاعت او دعوت او عمل کې او دغه وجنه په مونږ تاسو دا حق دی چې مونږ تاسو به مور سره محبت کو حب د انصارو سره د ایمان حصه ده حب د مهاجرینو سره د ایمان حصه ده فرمای الله تعالی دغه صفاتونو والا خلق هغه کسان دي چې اراده نه ده کړی الله تعالی د دې چې پاک کی زړونه د دوی شته د دې لپاره په دنیا کې شرمندگی او شته د دې لپاره په آخرت کې عذاب عظیم چې الله ته لوی سزا وی لوی الله نو دا به سونه لوی د دې علم الله عز وجل ته کېدای شي چې دا به سونه لوی سمعون للكذب مخکم د غشان صفت او نخه د دې بیان شو دلته بیا دا نخه بیانېږي سمعون للكذب دی او هغې کې لږ فرق اهل علم بیان کړی دی یو مطلب دا بیان کړی چې هلته خدا مطلب و چې دی دروغ بې دلیله مسائل او خبرو له ډېر ښه قبلوونکي دي دلته مطلب څه دی نو دلته یا خدا مطلب دی چې دی ډېر زیات غوږ دي تاسو ته د څه دپاره للکذب علیک دی دپاره چې دروغ په تاسو باندې جوړ کی نو دروغ مسلې بې دلیله د هغې قبلولم د دې د زړه ارزو تمنا ده هم ډېر ښه کوي خو د الله په پیغمبر باندې دروغ ورتپل دی له هم دی ظالمانو بډې راښکلي دي نو دی له غوږ دي قرآن حدیث ته چېره د الله په دین کې موږ څه نقصانات راوباسو په الله یا د هغه په رسول څه دروغ ورتپو اکالونه ډېر زیات خوړونکي دي دوی لسحت حرام لا سحت ویلې کېږي څه ته نو هغه څه ته چې هغه بېښکندي کوونکي وي هلاکت او تباهي راوستونکی شي نو کم سیزونه چې حرام الله ګرځولی دي دا غي خوړل دا د انسان ایمانداری او تقوا د منځ او د منډه وباسي بالکل ختمه ای او کم سیزونه چې الله حرام ګرځولی دي دا غي غ خوړل د انسان د پاره خیر او برکاتم د منځ او د منډه وباسي د جون هغه راحت
او د جون هغه سهولیات هغه هم ورله د منځه او د منډه وباسي، ځکه دغې حرام ته صحت ویلی شوی دی. او دلته الله تعالی دا صیغه اکالون د مبالغې راوړې ده، اشاره کوي چې ډیر زیات دی حرام خواره دي. دغه حرام خوري د دی چې کومه وه نو هغه څه شی وه، نو هغه یو نوع نه وه، دوه نوع نه وې، ډیر انواع و د هغې. یو د هغې نه دا وه چې دی به رشوتونه اخیستل مختلف مسائلو او فیصلو کې، جوړو او جرګو کې. بل دا ده چې دی به په زور باندې هم د خلکو نه حقوق د هغې ګیرول. بل دا ده چې دی به د یتیمانانو اموال دا به هم خوړل. او دارنګي سودونه دا خو د دی هغه بنیادی اساسي اقتصاد ذریعه ده چې سودونه به دی زیات کول. او د دغې سودی نظام په وجه باندې د مدینې اوس او خزرج د هغې اساسجات او ځمکې دی ځان له نیولې وې. نور داسې دغه شانتې نور څومره چې حرام آمدنۍ دي، لکه د بدکاریو فواحشو اډې، هغه ساتل او د هغې په ذریعه باندې آمدنۍ حاصلول یا نور وسایل. اکالونه ډیر زیات خوړونکي دي دی لسحت حرام ولا. فإن جاءوک دلتا الله تعالی خپل حبیب لا دا ارشاد فرمایي که چرته دغه خلق تعالی د فیصلې لپاره خپله راشي او دا وایي چې فیصله راله وکړه څه به کې، نو فرمایي که چرې راشي دی تعالی اے نبی صلی الله علیه وسلم، فحکم پس فیصله وکړه بینهم په مابین د دوی کې، او اعرض عنهم یا تی مخ واړوه. دې کې اشاره د دې اړخ ته چې تاسو ته د داسې کافرو تر منځه فیصلې کولو اختیار دی او مجبور نه یې چې خامخا به ولا فیصله کې. خوښه ستا ده که ته فیصله کې د دې په منځ کې نو وکړه، او که ته دغه وخت کې فیصله د دوی کول مناسبه نه ګڼې نو اړو ضرورت نشته چې ته ولا فیصله وکړې، مخ ته واړو. خو که مخ واړې نو دا خطره یره هم ملرا چې د دې تر منځه دغه یو کار را پیښ شوی او هغه فیصله جوړه ورله ما ونه کړه نو څه ضرر او ټکر رانه کې. نه نه، وإن تعرض عنهم کچرې مخ واړې ته د داسې یهود خلکو د فیصلو نه هغې مابین کې د هغې نزاګانو له حل کولو لپاره فیصله ونه کړې، فلن یضروک نو هېڅکله دې ټکر نه شي درکولی، تکلیف نه شي درکولی تا ته شیئن د هېڅ څیزو، هېڅ تکلیف نه یره ونه کړې، ته د الله رسول الله به دې محفوظ ساتي. وإن حکمت او کچرې ته فیصله کې د دوی تر منځه نو بیا قانون دا دی چې فحکم فیصله به کې بینهم په مابین د دوی کې بالقسط په انصاف. دې مخکې جملې د آیت کې چې فحکم بینهم او اعرض عنهم دا تخیر چې کوم الله تعالی نبی علیه السلام له ورکړو، نو د دې په حواله د علما کرامو دوه قول دي. یو قول دا دی چې دا ابتدا د اسلام کې وروستو بیا دا منسوخ شوه، او کم ځای سره منسوخ شو نو وروستو چې کوم آیت را روان دی یو کم پنځوستم، و ان احکم بینهم بما انزل الله، فیصله وکړه د دې خلکو تر منځه په هغه قانون او وحي سره چې کوم الله را لېږلې ده. نو دلته فیصله کول الله متعین کړه د کافرو درمیان کې هم، او هغه د نه کولو چې کوم اختیار و نو هغه په دې سره څه شو منسوخ شو. خو لیکن دا خبره دی کې یاد وساتئ چې صورت مائده کې منسوخ شته که نشته، نو دغه کې یو قول مخکې مونږه پیش کړو چې دې کې منسوخ نشته. نو چې نشته نو بیا دې ځای کې څه مطلب شو؟ مطلب بیا دې ځای کې د دغه جملې ان احکم بینهم بما انزل الله او د دې ان حکم تفحکم بینهم بالقسط یو دی. مطلب څه دی؟ مطلب دا دی چې یعنی مسلمان حکمران د یهودو تر منځه د فیصلو کولو په باب کې اختیارمند دی که هغه دغه وقت تقاضو سره مصلحت او خیر پکې ګڼي چې فیصله ورله وکړي نو ودی کې ورله، او که اړو څه ضرورت ورته نه محسوسوي او بعضې ټیم داسې چې تکلیف هم دې فیصلې نه کولو په وجه هغې ته زیاتیږي، او دغه کې مصلحت چې مثلا تکلیف دې ورته زیات شي، ځکه چې هسې د خیر خلق خو نه دي، د شر خلق دي او د مسلمانانو د شر پسې راغستې ده. نو که غواړي چې زه فیصله نه کوم نو نه دی کوي، هیڅ ضرورت نشته دی، یعنی اختیارمند دی فیصله یې کولو کې. البته که کله فیصله کوي نو فیصله به څنګه کوي؟ نو هغې له به د هغې د قانون مناسب فیصله نه کوي. څنګه به کوي؟ ان احکم
بما بينهم بما انزل الله د الله په نازل شوی آیت او قران حدیث باندې دی باندې بوله فیصله کوي لکه فحکم بینهم بالقسط کې چې څنګه بیان شو که فیصله اختیاری او کول غواړي نو بیا به د قران حدیث مناسب کوي داغی د قانون مناسب فیصله باغی نه کوي ان الله یقینا الله تعالی یحب منک المقسطین د انصاف کون کو سرا انصاف کون کی خلق دا اللہ محبوبین او خو خلق دی نو که کافر و مابین کم فیصله وی نو آغی که بم دا زد و عناد دا وجه بے انصافی تا نوزی نا عدل بکے انصاف بکے او دا زمنگ دا دین دا حقانیت تا دلو نیو دلیل لے او دسی دا نبی علیہ السلام پا معاملاتو کی ډیر راغلی دی چاگی دا یو خوا تاغ لا الہ الا اللہ بیو سڑی ویل او بل خوا تا بیو سڑی خسوچے یہودیو او پاغ دلائل و رنا سروا آغا یہودی دا غزے کے حق بجانے وہ نبی علیہ السلام باغ لا الہ الا اللہ وینکی لف فیصلہ نکولا اما غا چالا وی فیصلہ اکڑا یہودی لوی فیصلہ اکڑا دا کسورة النساء کی دسی واقعات رشوا او دا غشان نور واقعات ہم بازشتا نو دا دلالت کئی پدی خبر باندی چی دا اسلام دا دین چی دے دا اللہ دا طرف دے او دا پا عدل او پا انصاب بانی ولار دے او الله عز وجل په دې کې د خپلو دشمنانو سره د عدل او د انصاف مونږ تاسو نه طلب کوي وکيف يحكمونک او سرنګ دی فیصله کوونکې ګرځي تاسو له نبی علیه السلام وعندهم التوراۃ حال دا چې دې سره تورات شتا فيها پاغه تورات کې حکم الله حکم د الله تعالی موجود دی ثم يتولون بیا اوڑی دوی من بعد ذالک رستو ددغی فیصلی استاسنا وما اولائک او ندی دا خلق بالمؤمنین مومنان دی آیت مبارکہ کی تفسیر فتح القدیر کی فرمائی لی دی چی دی که دنبی صلی اللہ علیہ وسلم سالس جوڑا ولو بانی اللہ تعجب ورکڑے دی نبی علیہ السلام تا چی یو خوا دا خلق تو گرد تاسو فیصلی لپارا مشر گرزی چی فیصلہ برا لتکی نوز دیجے کی دا دین تعجب پس وجہ دے نبی علیہ السلام فیصلی لمقرر کدا تعجب خبر خوند نا تعجب خبری دی آیت کی دری ذکر کری دی سوی ذکر کری دری یو خبر پکی دا ذکر کری دا چی دا تعجب خبر دادا چی گور دی سرا تورات ستا پاغی کی دا حکم دا رجم موجود دے نوز چی تاسو لیرا ولی تاسو خوبا مورلا اقا دا قرآن مناسب دا رجم حکم کوئی نوستی آغی کم حکم دا دی پا کتاب کی دے او آغی لپارا بیا هم تاسو لدی دا خپل خلق را لیگی چیرا تاسو اور لپیسلہ و کئی نو داوز تعجب خبر دا لکا دا حکم خود تاسو سرمشتا دے نو بیا پا منگا بانی دا دقی حکم دا نافذول لپارا پیسلہ ولی پا منگا کوئی ولی منگا لراوڑی دا تعجب خبر دا دوی ما دا تعجب پا کی دادا چی یو خواہ تاسو سالیس وگرزی چی فیصلہ را لتوکا خوچی بیا تاسو علم اغا فیصلہ اکڑا چی کم از تاسو پا کتاب قرآن کی مراغلے او داغی پا کتاب تورات کی مراغلے دا اغا فیصلی کی دلو نپستا داغی نسکی مخڑائی ندا تعجب خبر ندا لکا زدی سالیس جرگمارم مقرر کرم چی فیصلہ باوستا کے ما فیصلہ اکڑا دسی فیصلہ میں اکڑا چا غی واز زما دا دین ندا ستاسو با دین کی مراغلی دا او بیم تا دا غی نما خارن دا تعجب ندے درم تعجب پا دی خبر بانے ورکی چی وما اولائی کا بالمؤمنین دا پا غوکی فیحکمون کبانے عطف دے سمطلب حال دا چی دی پتا ایمانم نلری تا منیم ندا اللہ رسولو او بیم تا اللہ پیسل را اوڑی چی ترا اللہ پیسل اوکن دا تعجب ندے تو خو ما پیغمبر ہم نگانی تو خو چی کم دے نو ما دا اللہ رسول نگانی او بیم مالا پیسل را اوڑی ندا سل را اوڑی سمطلب دے اصل کی مطلب دے دے کی دا دے چی دی دا اللہ غا حکم نگوخت که گوخت نو آغا خودی سر او دی دے دے کی دے دقی مالدار خوشالا والغختل او آغا دی ٹیم کی دی دے دی یرنا پخپل آغا قانون سر نکول کی دی شدہ مسئلہ خود چونکی یو کلے دے مدینہ دا کنا منگی دلتا نافذ کو او دا دی مسلمانان تا دقی خبر پتہ ہو لگی
دا خو خبره خو خوریږي د یو ځای نه علاقې نه بل خوا ته خبرې زی راځي که نه دا پته ولګي چې پته ولګي نو بیا به سبا له وایي چې ولې ستاسو کتاب کې دا تورات حکم دا د رجم حکم نه اوسه بیا به پې شرمېږو نو زه دله بیا ورلېږو د ده په دین کې اسانتیاګانې زمونږ د دین په مقابل کې ډېرې دي کیدی شي د رجم په باب کې هم دې ته څه وي اسانتیا وي نو د دغې اسانۍ تلاش لپاره رالېږله نه دا چې ګین دا رسول الله رسول د الله منلی او په هغه خو ایمان نه لره وما اولئک بالمؤمنین نه دي دا خلک ایماندار نو دلته د دې دا درې وجې د تعجب شوې انا انزلنا التوراة فيها هدى ونور دی زینا الله تعالی درې واړه آسمانی کتابونه ذکر کوي نمبر وار چې دا درې واړه آسمانی کتابونه دا غی د نزول د مقاصد نه یو مقصد داو چې فیصله با دغه کتاب سماوی باندې کیږي خلق با د دغه کتاب الله مناسب فیصله خپل کوي دل تورات هم الله را لېږلې دی او دل الله تعالی انجیل هم را لېږلې دی او دی مقصد لا الله تعالی دا قران کریم هم نازل کړی دی انا انزلنا التوراة بشک مونږه نازل کړی دی تورات فیها پدغی تورات کی هدن ہدایت و نور او رناوا ہدایت نہ مراد سو نیا خدا مطلب دے چ پدی کی بیان دا قائد و او دا اعمال و دا اخلاق و شو او نور سے شے دے ناغ شبہات چکم پدین حق عقائد یا عبادات اعمال کے خلق راوڑان دے کئی دا اغی صحیح طریقے سرا ازالے پکی شوی و جوابات پکی شوی و نو دا نور اغا جوابات و طرف تا اشارہ چھ کمو سر شبہات زائلہ کیدل یا دویم تفسیر دے جائے کدا دے چھ پدغی تورات کی ہدایت و ہدایت سمطلب یعنی احکام شرائع پکی موجود ہو او نور نہ سمطلب یعنی عقائد و بیان و تفصیل پکی موجود ہو یحکم و فیصلی بکول پدغی تورات باندی النبیون پیغمبران علیہ السلام و دی زین دا معلوم شو چھ دا تورات دا نزول سل پارو نو یحکمو دا پارا دی دا پارو چھ دی بانی فیصلی وشی دا بنی اسرائیل و ترمینزا فیصلی با پا دی بانی چا کولی نو دری قسم بندگان دا اللہ پا کی ذکر شوی دی یو ان نبیون ذکر شوی دی بل ور ربانیون ذکر شوی دی بل ول احبار ذکر شوی دی دا دری وڑا دا چھ کم دے یحکمو دا پارا فاعل جوڑی گی پا معطوف معطوف ہونا لہی کے دو سرا فیصلی با کولی پا دغی تورات دا اللہ تعالی بانی پیغمبرانو خودلتا دا پیغمبرانو لپارا اللہ تعالی صفت روڑی اللذین اسلمو آغا پیغمبرانو چکمو اسلام تغاڑا کے خودلی وا دیزے کدا سوال پیدا کی گی ولی پیغمبرانو کی دس امراغیو چاگی اسلام تغنی غاڑا نوائی خی نا جواب دیزے کدا صفت دا قید دا پارا دا مزید مدح دے او دا پارا دا رد پا یہودیانو دا دا احتراز دا پارا ندے سا مطلب دیکھ مطلب دا دے چی دی یہودیانو خو یہودیت خپل کڑے نصرانیانو نصرانیت خپل کڑے دے خو لیکن دا دوی چی کم پیغمبران را غلیو نو آغا ستا منقادو تابدارو آغا اسلام تا نو دا دی اساسی دین سا شو اسلام شو نو دیکھے تسلی شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم لا چکم دین اسلام پس تروانن ددی بنی اسرائیلو پیغمبرانو مغی تغاڑی خوا نو آغا پیغمبران چی آغا منقادو دین اسلام تا آغی با پی پیسلے کولی چال بے کولی نو للذین حادو آغا چال چکمو یہودیت اختیار کرو دے للذین حادو سر دا بلا فائدہ منگ تا استمیلاو شوا چی دا تورات دا تعلیمات چا پوری خاصو کم چا بانی دا دی دا تابداری فرض او لازم وا نو للذین حادو دا دا تخصیص دا پارا چی صرف یہودو لد دی تابداری وا او بے یہودو سر دا بنی اسرائیلو دا دوے منوا اپا کی طبعان داخل وزکا خو بے عیسیٰ علیہ السلام خلقو تویلو چی دا توراتم دا اللہ کتاب دے نو آغا پا کی طبعان دا بنی اسرائیل کی دو پو وجہ دا عیسیٰ علیہ السلام دا وینا پو وجہ داخل وا خود بنی اسرائیل نے علاوہ دا بل چا دا پارا دا
تورات مشعل راه نو پا بل چاوان حجت نو دے کے اصل کیا گا جواب طرف تم اشارہ شوا چی یہود مولیان اس پیش کئی اگی دا خبر کئی و یرا دا قرآن دا تورات چی دین دا خدا اللہ کتاب موجود کنا نو دا دین پس تا قرآن تراتلو سو ضرورتو و وہ خو لیکن للذین هادو دا دا عام انسانیت دا پارا نو لکبل زی کہ اللہ فرمائی لی ہدل لبنی اسرائیل سورت بنی اسرائیل کرا روان دی چی دا تورات ہدایت نامہ و خو لیکن دے خاص نوع بشر دا پارا چی آگی تسوکوے لے کے دا نو بنی اسرائیل داغین علاوہ نور انسانیت لپار دا ہدایت نامہ نو عمومی نو زکا اللہ قرآن و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امراو لے گو والربانیون والاحبارو پا دغی تورات دا اللہ تعالی بانی با پیسلی کولی چابا کولی نو انبیاء علیہ السلام چکم الدین اسلام تا غاڑی خودی وا او دویم با پیچا پیسلی کولی نور ربانیون اغر رب تا منصوب مولیانو اللہ تا منصوب خلقو اغیبن پی پیسلی کولی والاحبار او نور علماء بن پی پیسلی کولی دا احبار جمع دا حبر دا او یا دا حبر دا دا سو تولی کی گی نو عالم تولی کی گی اغا عالم چی اغا دا یو خبری پا بیان کی تعبیر خیستا کولی شی چی کل یو مسئلہ بیانی یو خبر بیانی نو خیستا انداز اغیلا ورکولی شی پا خیستا دلائلو سر ثابت ولی شی نو دسی تکڑا عالم تا حبر ویلے کی او دا بے یہودو پوری خاص دو کنا دا دی امت علماء تم دسی لقب ورکی دیش نو دا مشعور خبر دا چی حبر الامت پا دی امت کی سوک دے اغا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دے نو دین دا معلوم شو چی دا حبر لفظ چی دے دا صرف دا یہود و مولیانو پوری خاص ندے چی دا بازی زینو کی خلق کوئی ندا خو صرف یہود و مولیانو پوری خاص دے که خاص وے نو بیا با عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ تا حبر الامہ نوے لے کے دے نو دا دلیل دے چی کم عالمم دا اللہ دا دین پا بیان کی خیستا تعبیر کولیشی و خواہ احسن انداز سرا وضاحت کولیشی نو دا تسوی حبر ویلے کی دیشی برابر خبر دا کاغا دی امت دے و کاغا دا آغی امت دے خودی زی کتی مورات دا آغا امت والا خلق دی زکر چی دا تورات بانی پیسلی کولو تذکرہ مخکروان دا او دا ربانیون سوک دین ربانیون آغا دی چی آغا اللہ تا منصوب مطلب پدے کی دا دو قسم علماء دی یو قسم علماء دسی چی آغی بانی علم آغا پی غالبی او بندگی او طاعتم کئی خلاکین دون پی دیر غالب نمایا واضح پی نئی او بعضی علماء دسیوی چی آغی دا اللہ عز و جل دا دین آغا علمیت و بصیرتم خد جور لری خلاکین آغی بانی بندگی هم غالبی وی نو چی دا کمو بانی بندگی و علم دوارا غالبی آغی تا ربانیون ویلے کی او چی کم بانی صرف علم غالبی عبادات پی دون غالب نہیں نو آغی تا احبار ویلے کی دیش دا یو فرق دے دے دوارو کی نور فرقونم پا دیجے کہ اہل علم بیان کری مخ کی سمنگا اڑان دی پیش کرو چی آلتم اللہ تعالی دا ربانیون تذکرہ کرو کونو ربانیین دا تذکرہ اڑان دی تیرہ شو نال تمنگا مزید وضاحت کرے والاحبارو او دغی جورو مولیانو دیبم فیصلی کولی دا اللہ پا دغی کتاب تورات خلق لپا سو جبی مستحفظو دلتا دو اسباب ذکر کئی چی دا دی دو اسباب دا وجی دیم مکلفو چی بنی اسرائیل لا پا دغی تورات فیصلیو کی یو وجہ داوا پا سبب دا دی چی دینا داغی دا محفوظ اولو طلب کریشو بمستحفظو من کتاب اللہ طلب کریشو دا دوینا دا حفاظت دا کتاب دا اللہ تعالی وکانو علیہ شہداء او دویم سبب سا ودوی پاغی بانی گوائی کون کی بیان کون کی نیو خود اللہ دا طرفنا دین طلب شو چی تاسو بدا اللہ دا کتاب تحفظ کوئی او حفاظت بسنگ کی گی نو دا دی پا درس کولو سرا دا دی پا بیان کولو سرا دا دی مسائل خلقو تا دا ضرورت پٹی موازح کولو پیش کولو سرا او دا غشان کسوک دے کی تحریف کئی لفظی یا معنوی نو داغی پرد کولو سرا
کسوک شبہات د دې په مسائلو کې راچي نو هغه شبہات زایل اولو سره دا د دوینه د دې د حفاظت غوښتنه شوی و وکانو وودوی علیه په دې کتاب د الله تعالی باندې شهدا گواهانو د دین پس ته اوس د الله د کتاب حقونه پاغي ذکر کوي چې په دغه خلکو بیا حق سو نو یو حق پیدا او چې فلا تخسو الناس مې یریږي د خلکونا د خلکو د یری د لاسه به تاسو د الله د کتاب مسلې نه پټوئ د خلکو د یری د لاسه به د الله د دین په بیان کې سستی او ناراستی نه کوئ سب کوئ وخشون یو مانه ویریږئ د الله د یری د وجې د الله د دین او کتاب صحیح واضح کوي چې څه مراد او مطلوب د حق پیش کوي ولا تشترو بآیاتی ثمنا قلیلا دا دویم حق د الله د کتاب په دغې بنی اسرائیلو او ما خلی تاسو په آیتونو زما پیسې لګي اگر که هغه ټوله دنیا والی نه مطلب یو د خلکو پریشر او دباو ظلمونه هغه د تاسو باندې باعث نشي د الله د کتاب د بیان پرېښودلو یا په هغې کې د هیر پیر او سستۍ کولو او نه دې ستاسو هغه حرص د دنیا په تاسو باعث شي چې د حرص دنیا د وجې بیا خلکو سره په معاملاتو احکام شرعیو کې قرآنیانې کوي لکه چې مخکې تاسو واقعه واورېده که نه مخکې تاسو واورېده چې ګوره هغه سړی مالدار او نو د هغه رعایت یې کو په هغه باندې هغه کتاب د الله کې چې کوم حکم راغلی و هغه حکم یې پېنه نافظه و نو داسې به نه کوئ چې د الله عز وجل د آیتونو مقابل کې د فیصلو په ټیم باندې تاسو دنیا له ترجیح ورکوئ او هغه فیصلې د الله د کتاب پرېږدئ رشوتونه واخلئ داسې به هم نه کوئ چې د الله د کتاب تحریفونه وکئ او د هغې په نتیجه کې تاسو ته دنیا ساسجات راشي او داسې به هم نه کوئ چې تاسو د الله د کتاب د کتمان په وجه منصبونه اوچت اوچت وګټئ داسې به هم نه کوئ ما اخلئ مه غوره کوئ تاسو په آیتونو زما باندې پیسې لګې اگر که ټوله دنیایي سورة بقره کې د دې مسلې تفصیل تیر شو ومن لم يحكم او چام چې فیصله ونه کړه بما په هغه څه باندې انزل الله چې نازل کړي دي الله تعالی فاولئک نو دغه صفتونو والا خلق هم الکافرون الله تعالی فرمایي چې دا کسان دي دي کافران دلته ګوره الله عز وجل په هغه چا باندې د کفر فتوا ولګوله چې کوم کسان د الله عز وجل په نازل شوي کتاب او د الله په وحي نازل شوي باندې فیصله ونه کړي خودی زکی دا یو سو وضاحت از دکول او یادول ضروری دی یو وضاحت پدی زکی آغا دا دی خبر از دکول ضروری دی چی دلتا دا من کم لفظ راغلے دے نو دا یو نوع دا انسانانو پوری خاص ندے بلکہ دا عام دے ومن لم یحکم چام چی فیصلہ و نکڑا نو دا فیصلہ نکو ان کے دا اللہ عز و جل پنازل شوی وحی عام دے ہر سوک چیوی کائن من کان کاغا ناری نوی یا زنانا مشروی یا کشر حکمرانوی یا رعایا او دو کور مشری او کد کلی مشروی ار سوک چیوی من ٹولو تا پخپل عموم سرا شامل دے نو لہذا دا دی خاص کول صرف پا یو نوع انسانانو پوری چی حکمرانانو پوری خاص کے دا بلا دلیل او بغیر حجتا تخصیص دے او دسی تخصیص دا اللہ پا کتاب کی دا بے جائز نہ دے دا بے تحریف زمرہ کی رازی دویم بما انزل اللہ کی دا ما ہم عام دے تمام ما انزل اللہ لشامل دے سمر وحی چی اللہ را لے گلے دا نو آغی کی چی کم یوم دا ضرورت پٹی ما او پا موقع باندی انسان عملی نکی آغی بانی فیصلہ و نکی داغی پا خلاب بانی فیصلہ و کی نو دغی طول اللہ دا ما شامل لے او دریم بیا دیزے کی اور پسی چکم فا اولائک هم الکافرون لفظ راغلے دے چی دغا صفتونو علا خلق دیدی کافران نو دیتا چی دا کم نسبت دا کفر شوے دے دا دی بیا کلبا مطلب دا سوی چی دا اسلام نو پی مکمل و تلی خدا پا کم صورت کی و پی دا اسلام نو مکمل و تلی دا او پاغه صورت کې د اسلام نه وتلی وی چې کله دوی دا د الله په حکم او د الله په نازل شوی وحی فیصله پرې خودل د دی وجې نه کوي چې هغې نه انکار کوي د الله هغه منزل حکم پکې نه مني او یا د هغې حکم الهی توهین کوي سپکاوی کوي
نو دغی وجنا چې دې د الله په نازل شوی وحی باندې حکم پریدی فیصله پریدی دې به پدې باندې بیا واقعی قطعی کافری چې کم د اسلام نه وتون کې کافر دې مخرج عن المله کفر دې دا قسم بیا او کو اس دغی طریقې سره نه دې دې د الله کتاب باندې د نبی علیہ السلام فرامین باندې منزل وحی باندې فیصله نه کوي پریږ دې د څه د وجنا یا رشوت ورته ورکړی کیږي د دې وجنا یا بل څه لالچ دی شهوات دی د دې وجنا او ځان ګناهګار ګڼي چې ردامه کم اوس فیصله د الله تعالی پری خودا نو دې ځای کې دا زه ګناهګار شوم او دا کار ما غلط وکړو خو بیا هم د خپل خواهشي نفس نه حرص دنیا نه مجبوره دی یا د چا نه مجبوره دی او د هغې د وجې نه داسې کوي نو بیا په دې باندې دی کافري که نه نو فاولئک هم الکافرون کې او بیا مطلب دای چې دا کافر دی خو په کفر دون کفرین کې داسې کافر چې کم د اسلام نه وتونکې کفر نه دی په دې باندې دا دوه خبرې اوس یادې کوي دا من چې دی دا اوس ګوره عام دی ما تاسو ته وی یو سړی دی مثال زه به تاسو ته مثال په شکل د هغې وضاحت وکړم هغه د غلو کینګ دی باچا دی او د غله د هغه ورکران دي ته په خپل یو فراډو کې مثال لاړې یو جومات ته اوس د مانځه په ټیم باندې د ګاډی ودرو او دغه ځای کې چې د ګاډی فراډو دی ودرو یا د ټوډي ودروله په دې کې د غلو د مشر یا کشرانو چا سیڑی وکړه چې او دا ګاډی ودرېده او سړی لاړې جومات ته اوس یو 20-25 منټ خولېږي جومات کې هغه مشر دی کشران ته حکم وکړو چې شابه کوي دا اوس تی وباسئ اوس ګوره دې سړي حکم وکړو خو چې دا ګاډی تې اوس تختی او غلا کوي دی بما انزل الله حکم وکړو که په غیر ما انزل الله باندې حکم وکړو په غیر ما انزل الله باندې وکړو خو اوس که دغه سړی دا ګاډی غلا کول ځان لپاره حرام او ګناه ګڼي او دا کار خپل ګناه ګڼي نو څه دې خیال دی دا کم چا چې دا فیصله وکړه او د کمو کسانو دا نافذه عملی کړه دا دواړه چې د قشان دا کار خپل غلا او ګناه ګناهی کبیره ګڼي نو بیا اوس په دې باندې به دی کافر وي او که دی به پې ګناهګاران فاسقانی څه به وي ګناهګاران فاسقان به دا د ټول امت اتفاق دی ځکه د ترک د حکم مانزل الله کړی دی خو لاکن او دی بل نافذ کړی دی خو لاکن دواړه د ترک باندې ځان ګناهګار ګڼي او دا ګناهی کبیره ګڼي نو د امت اتفاق دی چې دغه شان غله هغه کافر مرتد نه دی بلکې د دغې غلا کولو دا فیصله چې دی کمه وکړه او نافذه کمه شوه د دې باوجود چې دی ځان مجرمان حسابوي نو دا څه دی دا څه دی فاسقان ګناهګاران نو دا هم هغه کفر دی خو دون کفرین یعنی اسلام نه وباسون کې نه دغه شان مثال یو سړی لګې شو خپل رور باره کې یو قاتل اجرتي له لاړې دا 2 لکه روپۍ والا او یره د رور نه لګه بس تنګ یمه دا ځای تې ځان ته کومه نو اوس داسې نه شم ځان ته کولې تې مړ کراله اوس دې سړی چې دا خپل رور وجلو باندې کمې پیسې ورکړې او حکم یې وکړ دا اوس بما انزل الله دی که بغیر ما انزل الله دی بغیر ما انزل الله دی دا سړی چې اوس دغه حکم عملی کوي او دا قاتل لګي کیږي دا وجنی نو دی به اوس په دې کې دوه خبرې دي یا خدا دا چې د دغې سړي دا وینه تویول دی حلال وګڼي او دا کم څوک چې دا حکم کوي دی هم د دې انسان د خپل رور دا وینه تویول نه حق حلال وګڼي نو بیا خو په بالکل څه دی دواړه په بیا کافر دی خو که چرته دغه شان ته کې نه ده دا قاتل هم وایي یاره بس بله دنده مې نشته او بس دغه ظلمونو ته ناست یم او د خلکو نه په دې بودی کومه او دا بل سړی هم ظالم ځان ګڼي چې دا زه ظلم زیاتی کومه ګناهګار ګڼمه نو ګوره بیا قاتل دا د مقتول پرونو کې الله په قرآن کې حساب کړی کوي نه دی حساب کړی فمن عفی له من اخیه شیئ ګوره دا قاتل د مقتول څه ګرځولی رور ګرځولی نو دا ښکاره دلیل دی چې حالان کې دې ځای کې دی فیصله چې کومه پرېښوده په ما انزل الله باندې د هغې خلاف بلې وکړه که وې نه کړه خو ځان یې ګناهګار ګڼه نو د امت اتفاق دی په دې باندې چې دی د اسلام نه په دې باندې وتی نه دی بلکې څه دی فاسق دی که د ده دا فیصله منی نافظه یې او که د ده دا فیصله دی کوي نو کوونکي او نافظونکي دواړه مجرمان فاسقان دغه شان مثال سړی لاړې نئی ته کېناست نئی ته وایي هلکه دا ږیره رانه وخرایه
اوس دا چې کم حکم دی په دې خپل مخ باندې صادرین، دا اوس حکم بما انزل الله دی که په غیر ما انزل الله دی؟ په غیر ما انزل الله دی. اوس دغه حکم چې په دا نه یې نافذوي، نو دا اوس ګوره په دې باندې چېرته امت کې چا ویلي چې هلکه ږیره خریلی کافر مرتد دی، یا دا چا ویلي چې نیان دا ټول کافران مرتدان دي؟ نه، نشته په امت کې څوک. سلف صالحینو کې داسې چا نه دي ویلي. ولې؟ دا ځکه چې دی دواړه ځان څه ګڼي؟ ګناهګاران ګڼي. خو که دې سړي دا ږیره خریل حلال وګڼل، نو یقینا دی په دې باندې به څه کیږي؟ د اسلام د وزي کافر کیږي. داسې که دا نعیم دا ږیره خریل حلال ګڼي او جایزې ګڼي، نو بیا په دغه هم څه کیږي؟ کافر کیږي. نو مطلب دې ځای کې زما داو چې دا ما انزل الله صرف په حدودو پورې خاص نه دی، چې ګینې حدود نه نافذوي نو داسې سړی بس کافر مرتد نه. دا عام دی د دین اسلام چې څونه احکامات دي هغې ټولو له ما انزل الله شامل دی. نو په هغې ما انزل الله عام کې اوس تخصیص په یو شیز پسې راوستل دا اوس څه دی؟ تحریف دی د دې ما، ځکه دا لفظ عام دی او دا په خپل عموم باندې حملول دا د قرآن د نورو نصوصو تقاضا ده، دا حدیثو تقاضا ده. او دا منم عام دی، دام د خپل عموم باندې به ولاړی، دا خاص کول یو نوعی پورې دا هم دی آیت مبارکه کې دلیل نشته دی. دی بیا بله خبره چې په دې کې به کله چې انسان د دې حلال والی عقیده نه لري او دا خپل ځان ګناهګار ګڼي، نو دی به پکې د اسلام نه وتونکی کافر نه وي، هغه کفرن دونه کفرین کوي. او که نه دا حلال ګڼي، نو بیا به دی پکې د اسلام نه وتونکی کافر وي. دا خبرم چې موږ کونو دام د اهل علمو په دې ځای کې تفسیر دی دغه شان. دی کې شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغې نه دا مسله را نقل ده په مجموعۃ الفتاوی کې، هغې کې هلته دریم جل باندې 268 صفحه باندې هغې فرمایي چې دا انسان کله چې په ما انزل الله حکم پرېږدي او په بل باندې کوي، نو دی کافر ګرځېږي. کله هو المستحل للحکم بغیر ما انزل الله، چې کله دی په غیر ما انزل الله باندې فیصله کول حلال او روا ګڼي، هغه صورت کې به دی کافر کیږي. دغه شان ته کې اسماعیل ابن سعد رحمه الله هغه فرمایي، ما د امام احمد ابن حنبل رحمه الله نه تپوس وکړو چې دې آیت مبارکه څه مطلب دی. ومن لم يحکم بما انزل الله، نو دې کې چې ما تپوس وکړو چې دلته الله آخر کې فرمایي فاولئک هم الکافرون، نو فما هذا الکفر، د دې کفر نه کم کفر مراد دی؟ وی راته وفرمیل چې کفر لا یخرج المله، دا سه کفر چې انسان لرا د ایمان نه اسلام نه وباسي نه. السؤالات د ابن هانی پاغي کې 192 صفه باندې دا راوړي. دارنګي شوکانی رحمه الله اغي دا خبره په خپل تفسیر فتح القدیر کې ذکر کړی دا چې ابن جریر تبری او ابن المنذر او دارنګي ورسره ابن ابي حاتم رحمهم الله دی ټولو د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه نه دا قول را نقل کوي په دې آیت مبارکه کې چې من لم يحکم بما انزل الله، نو دې تفسیر باره کې هغې څه وي؟ من جحد الحکم بما انزل الله فقد کفر، چا چې د الله په نازل شوي حکم باندې فیصلې کولو نه انکار وکړو، چې په دې به فیصله نه کوي انکاری شو، نو فقد کفر، یقینا دې کافر شو، د اسلام نه خارج شو. ومن اقر به ولا يحكم به ومن اقر به ولم يحكم به، او چا چې په اقرار وکړو فیصله پې ونه کړه، نو فهو ظالم فاسق دی، وای ظالم او فاسق انسان دی. دغه شانتی د دین علاوه دا خبره هم د ابن کثیر رحمه الله په تفسیر کې موجود ده. ابن جریر رحمه الله را نقل کوي چې قال علی بن ابی طلحه عن ابن عباس، دی آیت مبارکه تفسیر کې وایي داسې فرمایلی، من جحد ما انزل الله فقد کفر، چا چې ما انزل الله نه انکار وکړو نو دی په دې باندې کافر کیږي. ومن اقر به ولم يحکم فهو ظالم فاسق. دغه شان د دغې نه علاوه په دې باب کې د ابن جریر تبری رحمه الله
اغی د عطانم دغه قول را نقل کوي چې دا درې واړه آیتونه لا ول راوړي دي چې من لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون. سلور سلوختم او پنځه سلوختم کې بیا فاولئک هم الظالمون او شپږ سلوختم کې بیا وروسته پسې اووه سلوختم کې راځي فاولئک هم الفاسقون. وایي دې کې څه مطلب دی؟ نو عطا رحمه الله فرمایل چې کفر دون کفر وفسق دون فسق وظلم دون ظلم. امام بخاری رحمه الله دا فرمایلی دی چې کفر دون کفر شتا، یعنی داسې کفر چې قرآن یا حدیث کې به یو کار ته کفر ویلی شوی خو هغې نه به هغه مراد نه چې کم انسان اسلام نه بهر کوونکی، بلکې هغه به تی مرادی چې هغه ښکته مرتبه والا، یعنی گناه کبیره به تی مرادی. او په هغې باندې بیا احادیث مبارکو کې ډېر امثال هم داسې شته دی کله حدیث کې ظاهر کې د کفر اطلاق په یو کار باندې شوی، حال دا چې هغه گناه کبیره ای، ځکه دا گناه کبیره دا څانګه د څه شي د کفر کنه. دکه حدیث کې راځي سباب المسلم فسوق وقتاله کفر، د مسلمان کنزل هغه ته بدې ویل دا فسق دی، او هغه سره جګړه کول دې ته څه ویلی شوی دی؟ کفر ویلی شوی. حالان کې تاسو مخکې واورېده چې انسان دی او مسلمان سره جګړه کوي، دو مسلمانان خپل منځ کې جنګیږي، نو دا په دې باندې کافر دی. الله قرآن کې ویلي وإن طائفتان من المؤمنین اقتتلوا، ګوره جګړه مور له خپل مابین کې کول ثابت کړی دی او صفت د ایمان هم ته نه دی مصلوب کړی، نو معلومیږي چې د دې جګړې په وجه باندې انسان د دایرې د ایمان نه نه وځي. خو بیا هم نبی علیه السلام دې باندې اطلاق د څه کړی؟ د کفر کړی دی. بل یو حدیث صحیح بخاری کې دام راځي چې نبی علیه السلام فرمایلی وو لا ترجعوا بعدی کفارا، نه به واپس کېږي تاسو زمانه پس ته کفر ته. هغه کفر څه ته ویلی؟ یضرب بعضکم رقاب بعض، چې بعض ستاسو لګي کیږي او د بعضو سټونه واخي، یعنی دې ته کفر ویلی دی چې څوک لګي کیږي مسلمان او د بل مسلمان سټ واخي. حالان کې دا قتل ناحق چې دی دا کفر دی نه. هغې باره کې مخکې تاسو واورېده چې دا کفر اله به ګرځي چې کله انسان دا وینه تویول څه وګڼي؟ حلال وګڼي. نو د قشان د کفر اطلاق کله کله په ډېرو ځایونو کې اوشی، او په هغه ځای کې مراد هغه کفر نه چې کوم انسان لرا د اسلام نه بهر کوونکی. په دغه شان دې موضوع باندې ډېر کتابونه او احادیث دا حوالی د اهل علم مخکنو شته دی. دې وجنه مونږ تاسو له په دې باب کې تکفیر مسائلو کې د ډېر احتیاط نه کار اخستل پکار دی، او د لویو اهل علم او کتابونه په دې کې فائدہ مند جوړېدل پکار دي، ځکه دا مسله دا ډېره د احتیاط مسله ده. داسې به د ټکه په چا باندې فتوی نه لګوي. او دا مخکې چې ګوره کومه واقعه بیان شوه، په دغې واقعه د صحیح بخاري کې چې تاسو کومه واورېده، تاسو دا خبرې پکې واورېدې چې دې خلکو انکار وکړ کنه چې زمونږ سره تورات کې بل حکم نشته، او بیا چې کله یې په تورات راوړو نو تورات کې لاس کېښوده که کېنښوده. نو اوس چې یو انسان ته دا پته ده چې د الله په کتاب کې دا حکم دی، او ښې په خپلو سترګو لیدلی او د پاسه پې لاس هم کېږدي، او انکاري تی شي نو انکاري چې شي نو هغه بیا کافر کېږي که نه کافر کېږي؟ واضحه خبره ده چې دا بیا کافر کېږي. څوک چې د الله عز و جل په نازل شوي وحي کومه مسله باندې فیصله نه کوي، نو دا په دې باندې چې کله دی ځان ګناهګار نه حسابوي بلکې دا جایزه ګڼي، نو دی او په کافر کېږي. یا منزل وحی د الله د هغې توهین او سپکاوی کوي، نو بیا په کافر کېږي. تاسو سوچو کوي زمونږ په عام معاشره کې زنانو له دا میراثي حصې ورکړی کېږي؟ مثال یو پنځه رونه دي او یو لسې خویندې دي، او ښه یو څو جریبه ځمکه ورته پاتې ده، په دې کې دا مشر ورور وایي هلکه د خویندو له حصه نه ورکو، او ټول لوڼه وایي بس وروره موږ درپسې ته غږ اوچت کوو، بس موږ یو له حصه نه ورکو، او ټولې خویندې محرومې کړي. سم خیال دی امت کې چا دغې خلکو ته کافر ویلي؟ دا خو کافر ورته نه دي ویلي، حالان کې رور فیصله وکړه او نورو ورسره اتفاق سره عملي کړه، نافذ یې کړه، خویندې محرومې کړې، خو یو هم پکې کافر شمیر شوی نه دی. سلف دې ته کافر نه دی ویلي، بلکې سی ویلی دی دې ته فاسق ظالم ویلی دی چې ګوره د میراث حق دی پټ که، حالان کې د تجاوز د حدود الله موکو، خو لیکن د هغې باوجود چې تر څو دا میراث نه ورکول دا ځان لپاره حلال نونه ګڼي، او په دې باندې تر څو پورې دی ځان ګناهګار ګڼي، نو هغې پورې دا کافر کېږي. بینه خو که حلال یې ونه ګڼه چې اړو ورکول د سره شته دی نه، او دې له پکې لا چا حق ورکړی دی، او دا
حلال گنی چیزان لے اخری نو اللہ کا یو روپے تے میراث سارے پا دغی تما باندے نو پا دی یو روپے ہم سڑے سکی گی کافر کی گی زکت حرام دا اللہ تسوے حلال وے دا جائز نہ دا نو فرمائی چام چے فیصلہ و نکڑا پا آغا قانون آغا وحی چے کم نازل کڑی دا اللہ تعالی پس دغا سپتنو والا خلق دی دی کافران نو فیصلہ کہ ان کے معام دے کاغذ کورنی معاملاتو کی دو کاغذ کاروبار پا معاملاتو کی دو کاغذ پا دی خپل بدن بانے فیصلہ کول دی چتا مثال وسو خیستہ زنانہ دا لرائشیو زان بانے فیصلہ نکے جستر گی ٹیٹی کا اللہ دا ویلی دی دا شہوت پا نظر پردو خزو تا مگورا فیلمون مگورا او تا دا غزے کی داستر گی چنگی او گورے ورتا ندا استازان بانے غلط فیصلہ وکڑا خوب ادی بانے چتا زان گنانگار حسابین و گنانگار پی نو دا عام دے دا من او دا امام عام دے تمام احکام شرعیہ چی دا اللہ طرف پا وحی نازل دی اگر طول لشامل دے نو چام چی فیصلہ و نکڑا پا آغا وحی چی نازل کرے اللہ تعالی فولائی کا پس دغ صفتنو والا خلق هم الكافرون دی دی کافران نو کلک دے بیا دا اللہ دو حکم منکر وی یا داغی احانت کئی یا داغی مقابل کی بل زیاد غر گنی یا داغی سر بل معادل و مساوی گنی یا کم از کم داغی چکم دے دا تجویز قائل وی نو پا دی صورتنو طولو بانی ابن باز رحمہ اللہ پخپل فتاوہ کی او دارنگی تاسو پا نظرت النعیم کی آغی کم کتیشی پا آغی کی دالی کری ری چی پا دی اسباب اس رب انسان واقعی کافر کی گی اسلام نوزی او کنا ترک دا حکم دا منزل اللہ وکو زانی گنانگار گن رشوت یا خست او یای چی کم دین اخپل دوس و یار خوش آلو او یای اخپل خواهش سڑو نو پا دی بانی بیدی گنانگار دی او دا اسلام نووتون کے کافر پی ندی بلکہ کفرون دون کفرین کی دی وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمَ اللَّهَ تَعْلَىٰ دَا فَرْمَائِ فرز کرو منگا پا دی بنی اسرائیلو بانی فی ها پا دغی تورات کی ان النفس دا خبر چی بیشک النفس با وجلے کی گی بن نفسی پا بدل دا نفس کی والعین اوسترگ با وشتے کی گی بالعین پا بدل دا سترگ کی یعنی سترگ با رندی گی وشتے کی گی دا سترگ پا بدل کی والانف او پوزا بالانفی پا بدل دا پوز کی والعذن او غوک بالعذن پا بدل دا غوک کی والسن او غاخ بسن پا بدل دا غاخ کی والجروح و نور زخمنا قصاص ایزت و قصاص خاوند بدلی دی دی زندہ خبرہ منگو توست معلوم شوا چی گورا اکم چی قانون قصاص صورت بقرہ کی بیان شو پاغی کی دا اللہ عز و جلل تا بیان کرو چی پاغی کی با سڑے و جلکی گی الحر بالحر آزاد با وجلے کی گی پا بدل دا آزاد کی 178 راوارا وی والعبد و غلام با وجلے کی گی بالعبد پا بدل دا غلام کی والانثا و زنانا با وجلے کی گی بالانثا پا بدل دا زنانا کی پی کرم شو خبری تا ندل تا ظاہر کی دس اخکاری کہ یو غلام لگی شو آزاد مڑکا نابا گنی نا وجلے کی گی پی کرم دے خبری تا زنانا لگی شو سڑے مڑکا نگنی دابا نا وجلے کی گی آغا آیت دا دی دا پارا شرح جوڑی التا اللہ تعالی ان النفس بن نفس راوڑو نفس دا غلامم نفس دے نفس دا زنانم نفس دے نفس دا سڑیم نفس دے نفس دا آزادم نفس دے نفس پا مقابل دا نفس کی مراد دے دلتا چی دا کم الحر بالحر او والعبد بالعبد یا والانثا بالانثا را غلے دے دا دا پارا دا رد دا رسوم جاہلیت چی آغیبا دا غلام قاتل پا نتیجہ کی آزاد سڑے وجہ اگا غلام بین وجہ او دا زنانہ مقابل کی بے سڑے وجہ زنانہ بے نوجلا حالان کی زمانگ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاگا زنانہ چی یہودیہ چی نبی علیہ السلام لے چیری کی زارہ چوریو زینب نمیدہ داغین چی کل داغ خپل ملگری دا شہید کی دون پس تا انتقام خلی نو دا خز دا داغی قتل پا نتیجہ دادی قتل پا نتیجہ کی قتل کڑا کا نیکڑا زکر دا دید لاس آغا صحابی شہید شو نو دا خز بیا دا آغا سڑی پا مقابل کی قتل کڑا قصاصا نو دا معلوم شو چی زنانا دا نارینا پا مقابل کی وجل کی دیش او دا غشان نارینام دا زنانا پا مقابل کی وجل کی دیش لکا یو حدیث کی رازی یو جاریہ آغا لگی شوی آغا یو ظالم یہودی ورطا پا سر بانی کانے را چولے و چقولے ورلدہ سر
نو بیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا دغی مقبانی دی پسی کسان چی راولے گل یا خپل راغلے بو نو تپوسی تیو کو چی دا تاسر دا کار چاو کو نو کسانی و تیادا ول نو راغ دا خبرو نوا نو آغی بیا آخر کی اعترافو کو دا آغی یو دنوم سر چی دو کو چا آغا بیا راوستے شنو آغا یہودین بیا اقرارو کو چاو دا سیما کرو نو زگورا وینز دا او غلام دا زنانه دا دی مقابل کی سڑے مرشو قصاص داغن واخستے شو او دین دا هم معلومی گی چی پا دا صورت کی قصاص دا کافر نمخستے کی گی چاگا یو ظلم زیادے او کو دغین علاوہ نورم نصوص دی باب کشتا ان نفس بین نفس دین دا معلوم شو چی نفس با پا بدل دا نفس کی وی او سترگا پا بدل دا سترگ کی او دسی اور پسی پوزا پا بدل دا پوزی کی او غاخ پا بدل دا غاخ کی تاسو سوچو کئی دا انسان دا اعضای بدن دا اللہ پا دربار سونا مقام لری یو سڑی دا چانا گوتا پریکڑا نو دا حدیث کی راغلی اللہ سو خان باور کئی که پینزا گوتی پریکڑا نو سونا و خان باور کئی پنزو سو خان خو مخ کی تاسو آوری دا که غل غلا وکڑا او اتنیم سوا نه سو روپو مالیت پٹ که یاڑو دا زرو روپو نو پا دیوانی با دا دن سکی گی لاس پری کی گی ولی زکا دی گناہ سرا دا انسان دا اعضای بدن قیمت غرزی گی دا اللہ و رسول نا پرمانی سرا انسان زلیل کی گی سپکی گی بی قیمت کی گی او عرصی ارزانی گی بیا تسو گوری دا دی یو لاس پنزو سخان قیمت جوڑی دا او دوی مڑختا چکلا دا ظلم دی سڑی دا پردی مال تا لاس ورا چولو کو نو بیا دا ٹول لاسی نی سرا دا دی مڑوان دا پوری دا ٹول لاسی بیا کٹ کے دل اللہ تعالی روا گرز وری دی خو گر دام مخ کی توست ما بار بار ویلی دی چو حدود و نفاظ دا اللہ تعالی مشران دا مسلمانان لور کڑے دے اغیب دا نفاظ کئی ارسو بدا نکئی او دی کی مسالح دی دا بندگان دا پارا زکا کدس یو بل نسوک لاس او پوز او غگ او پریکی نو آغی سر بسی الٹا فسادات پا نورم زیتی گی او زیتی گی که نزیتی گی دا قصاص چی خلق پا خپل بانی اخلی بدل اخلی تا سو چکی دا آغی پا نتیجه که بیا مڑی زیتی گی پا خانه دانونو که کمی گی زیتی گی کچرتی بالفرض دا پا سربراهانو کی او آغی قانون نافذ کی او آغی سر قصاص اغسته کی بیا اور سر انسداد دا دی طولو بدم نور ازی بیا حفاظت کی والجروح و قصاص او نور زخمونم خاوند قصاص دی بدل خستلو دی فمن تصدق به پس چام چی صدقه وکړه په دی باندې ترغیب دے دی کی عفو تا کتاسو دا خپل زخمی کیدل تکلیف کیدل اللہ رضا دا پارا چاہتا معاف کرو نو دا بستاس دا طرف دا سیوی لکا صدقہ کولا فہو کفارت اللہ نو دا کفار دا دے انسان دا پارا ومن لم یحکم بما انزل اللہ او آغا چاچی فیصلہ انکڑا پاغا قانون چکم نازل کرے دے اللہ تعالی فولائی کا پس دا غصبتنو والا خلق ہم الظالمون خاص دی ظالمان دی زی که گورا دا معلوم شوا چی دا اللہ پا قانونی قصاص عمل نکول دا دا دیر و ظلمون و جوڑی دو سبب گرزی زکو تا اللہ سوی ظالمان دلتے چی دا حکم کم ذکر کپد بی باندی نو دا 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 غمخ کی قانون ننافذول و نتیجی و آثارات تی خلق دا دی پا وجہ پا مختلف و ظلمون و مبتلا کی زکا اللہ وی چی پا دی قانونی قصاص جاری کولو چا عمل و نکو نو دا اصل کی ظالمان دی زکا دا خلقو وین ارزان اکڑا او خلقو کی بدمنی دا بدن دا دیر عام اکڑا وقفینا او پرل پسیرا لگلیو منگا پا نشاناتو دا دغی تیرشو پیغمبرانو پسی دا مخ کی تاسو آوری دا سلور سلو اختم کی یحکمو بہن نبیون آغی تا دا زمیر راجی دے پا دغی تیرشو پیغمبرانو پسی منگا پرل پسیرا لگلیو سوک عیسیٰ علیہ السلام زوی دا مریم رضی اللہ عنہا مصدقن چی دا تصدیق کون کے علماء دا غصب بین یدے ہی چوڑان دی دی دنا غصب دے نو تورات دے دا غی تصدیق سنگ کون یو دا غی دنن اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام درات للو دا پیدا کی دو پیشنگویانی ورکڑے وے نو کچری دے نوے راغلے پاغ سیپات و طریقی نوے پیدا چکم مخ کی اللہ خبر ورکڑے و نو دا با دا غی دا دروغ جن گرزی دو ذریعے جوڑا شیوا اللہ ہم پاک طریقہ بغیر پلارا دخپل مورنا پخپل امر او کلمہ کن سر پیدا کو دا وینا اللہ صادق و رشتینی وگر زولا چکم ہے پا تورات کی مخی نکڑی وا او بے والا نبوت و پیغمبری ورک لاؤ کتاب انجیلی مور لورکو
او هغه پیغام پیشنګویان ټول د تورات رښتینی په دې سره وګرځیدي. نو یو دا تصدیق د تورات چې دوی کوو، دویم تصدیق دا دی چې هغه منزل من الله منه، دریم تصدیق دا دی چې هغې کې کوم مسائل او احکام و د هغې تایید یې کوو چې او دا د الله خبرې او د الله کلام دی، د الله دین دی موږ ته راغلی. وآتیناهو ورکړو موږ د ته انجیل، فیه په دې انجیل کې هدن هدایت د عقیدو او د اعمالو پروتو، و نور او رڼا د شبهاتو د جواباتو پکې پرته وه. یا دلته مراد د هدایت نه څه شی دی؟ نو هدایت د احکام او د عباداتو پکې و، او رڼا د عقایدو پکې وه. تصدیق کوونکې علما د هغه څه بین یدیه چې کوم وړاندې دي د وړاندې وو د عیسی علیه السلام نه، چې هغه څه دی؟ تورات دی. و هدن او دا هدایت نامه وه. دې ځای کې الله تعالی موږ تاسو ته دا ثابته کړه چې انجیل رهبرو ستا نو حق طرف ته، دین اسلام طرف ته، په دې کې څه باطل نه وو، او نه دې کې چې کوم دی د حق د ښودنې څه کمی وو، نه سراپا هدایتو. ځکه دې ته حمل مبالغتن ویلې کېږي، دا مصدر دی، او د مصدر حمل چې کله داسې راشي نو دا مبالغې طرف ته اشاره ای چې ښه پوره هدایت نامه وه، او منع کوونکې نصیحت للمتقین دپاره د پرهیزګارانو خلکو. خو اوس دغه انجیل الله را لېږلی سلو، نو څنګه چې تورات الله دې له را لېږلی و چې فیصلې به په دې باندې کوئ، خپل معاشرتي مسائل او خپل د معاملاتي مسائل او دارنګې خپل ملکی مسائل ټول دا به د الله په کتاب باندې حل کوئ. نو داسې انجیل هم دې دپاره راغلی و. ولیحکم دا منګه ویلی چې پکار ده چې فیصلې وکړي انجیل والا پاغه قانون چې کوم نازل کړی دی الله تعالی فیه پاغه کې. ومن لم یحکم دې کې مرد دی پاغه چا چې څوک د الله کتابونه صرف د تلاوتونو دپاره یا د تعویزونو دپاره یا د نور بعضي امورو دپاره ګڼي او فیصلو لپاره نه راخلي، فیصلو لپاره راواخلی په دې فیصلې وکړي. تمام اختلافات په دنیا کې د الله د کتاب په نافذولو سره لرې کېدی شي، او یو خوشګوار د الفت او محبت معاشره تشکیلېدی شي، داسې لکه څنګه چې د نبی علیه السلام په زمانه کې د اوس او خزرج ترمنځه راغلی وه د دې قرآن په وجه. سورت آل عمران کې هغې تذکره شوې وه، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سرا. ومن لم يحكم بما انزل الله چام چې فیصله ونه کړه پاغه قانون چې کوم نازل کړی دی الله تعالی، فاولئک پس دغه صفتونو والا خلق هم الفاسقون، خاص دی فاسقان. دلته په دغه خلکو فیصله د فاسقانو ولګوله. نو دا فاسقان ورته ویلي وي ځکه دی ځان متقیان حساب او پرهیزګاران، او پیر صاحب ته چې کله فاسق وي نو هغه په دې باندې ډېر زیات خفه کیږي. نو دوی چونکې د هغه کتاب الهي نه روګردانیم کوله، او ځان له خود ساخته دینونه او طریقې هم جوړې کړې وې، نو ځکه الله هغه کتاب کې دا ویلي چې د دې کتاب فیصلو باندې څوک فیصلې نه کوي، دا فاسقان خلق دي. او دې ځای کې بیا د دې ظالم، فاسق او کافر د دریو واړو مطلب یو هم کېدی شي، مطلب یو څه کفر مخرج عن المله، فسق مخرج عن المله، او ظلم مخرج عن المله. خو هغه صورت کې چې کله مخکې وضاحت تیر شو دی د الله د کتاب او د الله د وحي د فیصلو نه منکر وي، جحود انکار کوي، یا هغې پسې استهزا او ټوقی کوي، او یا چې کوم دی د هغې په ځای باندې بل د هغې نه بهتر ګڼي، یا بل د هغې سره مساوي ګڼي، یا کم از کم ښکته درجه کې حلال او جایز ګڼي. نه دا یو بم نه کې، بلکې حرام به ګڼي که تا نه بالفرض وم شو داسې کمه کمزوري، نو چې حرام دې ګڼله بیا په دغې صورت کې انسان فاسق ظالم دی په هغه دونه فسقین او دونه ظلمین حساب سره، او که کافرم دی نو دونه کفرین سره، یعنی مخرج عن المله کفر بیا نه دی، د اسلام نه پیوتونکی نه دی، بلکې فاسق گناهګار دی. او دا زړه زمانی را سرا روانه مسله ده چې د اهل سنه والجماعه او د خوارجو ترمنځه په دې کې غاټ اختلاف دی، تر دې چې د صحابه کرامو د ډیرو د هغې عزتونه هم د دې په وجه باندې خلکو مجروح ګرځولي وو، او ردونه یې پې کړي وو، د کفر ټاپې پې لګولې وې. دې وجې نه زموږ اسلافو د را روان امت تحفظ دپاره دا موقف د اهل سنه والجماعه په کتابونو کې ذکر کړی دی چې موږ مرتکب د کبیرې په وجه باندې
دے اسلام نہ بہر نہ گنو بلکہ دے پدے بان فاسق و گنانگار گنو او سمرا چی معتمد مفسرین محدثین تیر شوی دی آغی ٹولو دا دے قول کڑے چی کفر دون کفر فسق دون فسق ظلم دون ظلم نمشتا او لوی مرتبہ مشتا ار یو چالا با آغا ثابتی چی کم داغی حق دار دے دا سیند چی پا نفس ترک دا ما انزل اللہ سربا انسان دا اسلام دا دائرے نوزی شیخ صاحب امین اللہ حفظہ اللہ اگی جامعۃ الاسریہ کی مخ کی جلسہ کی بیان کی دا ویلو کی دشتہ سوک بوئی اگے کہ اگر دا خبر مکڑا دا بیان الفاظ اشتہ دے اگے کی ہوئی کسل حکمون بانیم پیسلہ کول دے پریگ دی او زان گنانگار گنی نو بدغی بانی دے دے اسلام نووتے نہ دے کافر پہ نہ دے کنی سوک دغی تبی رجوع کئی مخ کی کلونو کی او پروگرام شو جامعۃ الاسریہ کی آگے کی دا بیان کی ویلو وانزلنا الیک الکتاب دا بل مقصد اللہ ذکر کئی دا قرآن دا نزول چی قرآن ہم اللہ تعالیٰ را لے گلے دے خسل را لے گلے فیصلو لا چی دے عالم کی پا دے قرآن وانے پیسلی وش دا صرف دا ساختونو دا دمونو دا تاویزونو کتاب ندے گو رے چی دغی لتا ورطا تکڑے او دا دی فیصلہ بیان نافذے پکار دے چی دا دی فیصلی نافذیش اے ک نور چا بانی نکی گی دی خپل زان مانے خوی نافذہ کا کنا دا وس خستاشتا کنا پا دی زان دی نافذہ کا او دا وس دا ہر چا دے خو افسوس زان لو تا تیار ندے او پا نورو بانی لگو کولو لپار اریو سڑے پیش پیش دے زان لے منلو لسو کم ور تا تیاری گی نا الا ما شا اللہ پا کار دا چی ہر یو انسان دا خپل وس مناسب دا اللہ وحی پا زان عملی نافذہ کارا کی چینی دا دا اللہ کتاب و دا رسول اللہ حدیث زمانم نو دا آغی موافق میں اقوالم دی اعمالم دی عقیدم ام دا او دا آغی موافق زندگی تیرول و احتمامم کم وانزلنا و نازل کرے دے منگا الیکتا تال کتاب قرآن کریم بالحق دا اظہار حق دا پارا یا پٹیک او درست طریقی سرا دا خلق چی سنگ دروغ وی چی داولا چرتا بازی خلق دی آغی ورلا دشپی تعلیم ورکی او یا سو کوئی چی دا دے دشپی گڑ ور خوبون وینی و آغرا تسار کے بیانی یا بازی خلق دا وی چیرا دا دسرا یہود نسواراو دا دی کتاب پا بارا کی تعاون کرے و اعانہو علیہ قومنا خرون او یا بازی خلق دا سی وی چیرا دا دا دخپل خود ساختا جوڑ کرے شوی شیرے یا بعضی خلق دسی وی چی دا دماغ خراب شوی دی دلیوانو خبری را جمع کری یا بعضی خلق دسی وی چی پا دمانی پیریان دی آغا پیریان دا تا دا خبری ورخی دا طولو تردید پا دی بالحق کرا غی چی نا دا پا ٹیک او درست طریقی سر رب العالمین طرف نا نازلی دلی شروع شوی او جبریل علیہ السلام را وڑو نا پا کی آغا نا کم کمیزی تیر آغلی دی او نا پا کی تی بل چار آوستلو کوشش کردی اگر چی کوشش بخل کو کو خو جبریل علیہ السلام بانے با نہ پیریان غالب کی دے شو نہ پیش شیطانان غالب کی دے شو چی دائی تی خراب کرے وے نو وبالحق انزلناہو وبالحق نزل سنگ چی پا حق شوروی شو اندر چی پا حق دنیا تا ہم را رسید لے دے مصدقن دا تصدیق کون کے دے لی ما دا پارا دا غصب بینے دے چی کمران دی دی دے قرآن نا من الكتاب چی اسمانی کتابون کم یو ہم دے تورات تے داغی تصدیق ام کرے چی دا اللہ کتاب دے دا انجیل ام کرے چی دا اللہ کتاب دے دا زبور ام کرے دا صحیفو ام کرے دے او دین علاوہ تصدیق پدے شکل ام کرے دے چی دے قرآن و رسول اللہ راتلل پاغ کتابونو کی ذکرو نو دا راغ رے نو دا دے پا وجہ داغی پیشنگوی رشتیا شوا تصدیق پدے شکل ام کرے دے چی کم ایمانیات ارکان ایمان ارکان اسلام پاغ کتابونو کیو نو دا آغی تائید دے قرآن کرے دے نو لہذا دا داغی تصدیق شو او دیزے کی دا تصدیق دا قرآن کریم دا غی مخکنو کتابونو کی دیار اخلم شامل دے چی دا کم کتابونو پا بارکی پا دنیا کی تصور دے چی دا اسمانی کتاب دے او دا روحانی ہدایت نامہ دا او دا آغی تصدیق قرآن نی کرے نو آغا کتاب بدا اللہ کتاب نشمرل کی گی لکا دا گرونانک کتاب دا اندوانو گرن دسی یا نور سچی چا جوڑ کری دی دا قسم سی زنا دا دا اللہ کتاب نشی کی دے زکا پا دیر سپارے قرآن کی یو زیکم داغی تصدیق و تائید چرتا قرآن ندے کرے چی آو واقعی دام گنے دا اللہ کم کتاب دے کدا تورات انجیل او زبور محرف شویم دی خوبیم تائید کرے دے چی دا اللہ را لے گلیو
الله را لګری او دای واضح کړي چې خلکو پکې تحریفات کړي و مهیمن نو دا قران سوکې کون کې دی علیه پدغه مخکنو کتابونو باندې سوکې ورل څنګه کوي نو سوکې ورل پدې شکل باندې کوي چې کم داغي بنیادی مرکزی اساسی مسائل او ارکان ایمان ارکان اسلام نو هغه مسائل پدې قران کې مراغلی دي نو چې کم مسائل اوس پارکان ایمان ارکان اسلام کې د دې قران خلاف دیلتا نو دغه مسلې به د خلکو د ځان نه سکړي جوړی کړي لکه ګوره د توحید خلاف کې دی خلکو دا ویل چې عزیر علیه السلام د الله زوی دی عیسی علیه السلام د الله زوی دی ځان ته د الله نه زولی او زامن ویل حلال حرام اختیار مولیانو پیرانو لګڼو دا اوس ټولې خبرې داسې دي چې دا د دوی په کتابونو کې تحریف شوی دی ځکه قرآن یا د نبی علیه السلام فرمان د دغې تایید نه کوي دا قرآن الله د مخکنو کتابونو څوکیدار هم ګرځولی دی فحكم بينهم نفصل كوات پما بين د دوی کی انزلنا الیک الكتاب بالحق د صد پارا نفحكم د قید پارا چې فیصله بد دی تر منځ کې او رستم په دقه باندې بیا تفسیر و نحكم بينهم بما انزل الله تو فیصله کو پما بين د خلکو کی پاغه وحی چې کم نازل کړی د الله تعالی فحكم بينهم پس فیصله کو پما بين د دوی کی بما پاغه وحی باندې انزل الله چې نازل کړی د الله تعالی ولا تتبع اهواهم او مروانی گا په خواهشاتو د خلکو پسې دیزه کی د عوام و خواهشات مراد څه مطلب چې د الله عز وجل د کتاب او د الله د وحی خبره دا به په خلکو باندې نافذه او د چا د خواهشاتو نه به نه متاثره کیږي د خبرو او د اقوالو نه به نه متاثره کیږي چې د الله دا فیصله په خلکو باندې پریږدي نه همدغه به نافذولو کوشش کې عما جاءک ما روانیږه ته په خواهشاتو د دې خلکو پسې هسې نه چې واړی تعالی من الحق د هغه څه نه چې کوم راغلی تا ته من الحق د حق نه عما کې د عما چې کوم دی د هغې نه دا من الحق بیان دی نو دې ځای کې تاسو سوچ وکئ نبی علیه السلام ته الله څه شی رالیږلی څه شی رالیږلی قرآن او دویم حدیث دا دواړه او ته الله رالیږلی خو هغې له الله تعالی دلته په څه سره صفت ورکو من الحق سره حق چې دغه قرآن او حدیث څه دي حق دي څنګه ورله داسې توصیف کړی دی نو داسې توصیف کړی چې عام ما سره دی ما سره مراد عام ټول قرآن او حدیث دی او دغه چې کوم ټول قرآن حدیث ته مراد دی د ما نه د هغې وروستو الله بیان په حق سره وکړو نو معلومه شو چې دا قرآن حدیث چې کوم رسول الله له الله ورکړی همدغه څه دی حق دی او که دې معنا باندې دې ځای کې د چا ذهن نه کولاویږي نو والذی انزل الیک من ربک الحق هلته ښه تسری د دې نه هم زیات واضح نس دی نو هغه ذهن هم دا معلومیږي نو چې کوم د دې قرآن خلاف وي د رسول الله د حدیث خلاف وي نو هغه به حق کسب وي فماذا بعد الحق الا الضلال د حقنا اخوا بل څه شی نشته سوا د گمراهی نه دغه بیا گمراهی ده دا بیا حق نه دی او د حق سره چې برابر هغه به څه شی هغه به هم حق وي ځکه چې حق سره برابر وي هغه باطل نشي کېدی هغه حق وي نو د حق سره برابر هغه هم حق دی او د حق خلاف چې دی هغه باطل دی خو حق څه شی شو د محمد رسول الله خوا ته راغلی وحي بل څوک د مونږ ته د خپل کوم کتاب باره کې داسې یقیني دلایلو سره دا ثابته کړي چې او زمونږ دې پلان کې کتاب کې چې سم دي دا حق دی دا چیلنج دی د ټولې دنیا انسانانو ته ایس یو څوک داسې نسی پیس کولی سوا د قرآن او حدیث والاونا چې دی دا دعوه کولی شي چې مونږ سره دا کم قرآن دی او د دې په شرحه کې چې کم صحیح ثابت شوی حدیث هغه غیر ثابت شو د ضعیف نه چې کم صحیح ثابت شوی حدیث دی چې امت قبول کړی دی همدغه څه دی حق دی او دغې کې یو شی هم خطا او غلطه نشته دی الحمدلله لکل دې ځای کې الله تعالی دا بیان کوي چې دا قرآن راغی نو اوس دا مطلب نه دی چې تورات والا به خپل تورات پسې ځي انجیل والا به خپل انجیل پسې ځي ځکه چې هغه الله فیصلو لره لیږلی وو ټیک د فیصلو لره لیږلی وو خو هغې کې یو حد بندی الله ایښې وه چې دا به تر کوم حده پورې فیصلو لپاره لایق او جوګی نو تر څو پورې چې د بني اسرائیلو پیغمبرانو سلسله روانه ده هغې پورې به دا لایق د دې وي چې دې باندې
عمل وکړی شي فیصلې وکړی شي عقیده اختیار کړی شي او اتباع وکړی شي خو چې کله د بنی اسرائیلو پیغمبرانو سلسله ختم محمد رسول الله راغی نو د هغې نه پس ته اوس په هغې پسې تلل دا څه شول د قرآن نه پس ته حرام شول ځکه الله دلته وایي لکل دپاره د هر یو قوم د دې مخکنو خلکو نه که هغه یهود دي که هغه نسوارا دي او که هغه بیا باقی ټول انسانیت دی ټول اقوام دنیا په کې رالو جعلنا ګرځولی دی منګه منکم د تاسو نه څه شیم ګرځولی دی نو القرآن دلته محذوف دی مفعول څه مطلب ګرځولی دی منګه قرآن کریم د تاسو نه هر یو چا لپاره څه شی شرعتا ښکارا واضح لار شریعت نه شرعتا شریعت و منهاجا او واضح فراخ لار څه مطلب اصول د ایمانیات هغه به هم د دقې قرآن نه اخیستی کیږي او منهاج شرایع او احکام دا به هم د دقې قرآن نه اخیستی کیږي او دا چې د دنیا کم یو قوم را اخیستل غواړي نو د الله د طرفه د دې قرآن د نزول نه پس ته هم دا قرآن د ټولو لپاره مشعل راه وګرځېده مقرر منتخب متعین شو او د دې نه پس ته بیا د بل کوم څه پسې تلل دا د چا دپاره جایز ونه ګرځولی شول که څوک دا پرېږدي او بل پسې ځي نو د دې به د الله په دربار کې د ده نه تپوس کیږي او دا الله عز وجل په نورو ځایونو کې فرمایلي لکه اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم روان شي هغه وحي پسې چې کم نازل کړی شوی تاسو ته ستاسو د رب د طرفه او د نورو نه منع کړي ولا تتبعوا من دونه اولیاء د دغې وحي منزله خلاف کې د نورو دوستانو آراو او د نورو مشرانو د محبت او د آراو نه مه متاثره کیږئ هغې پسې مه ځئ او بیا الله عز وجل وایي ډېر کم تاسو نصیحت اخلئ قلیلا ما تذکرون ډېر کم په خبره ځان پویوئ دغه شان بل ځای الله وایي لا تقدمو ی د ایمان خاوندانو مه وړاندې کیږئ بین یدی الله و رسول دا الله و رسول د خبرې د وړاندې نه به خپله وړاندې کیږي مشروط به ځان نه جوړئ ته خپل حیثیت وپېژنا دا د الله کائنات دی او د الله ځمکه ده او د الله بندیان دی پی نو ستا د یو غلام او د بنده حیثیت ځان نه به آقا او مالک نه جوړئ چې ته خپل رایه او خپل سوچونه او خپل اقوایشات د الله د راغلي وحي مقابله کې مخکې کې یا داسې چې بل چال رته دغه منصب او مقام ورکې چې هغه مخکې کې نه به خپله مخکې کېږي نه به خپل آرام مخکې کې نه به بل مخکې کې نه به د بل آرام مخکې کې لا تقدمو بین یدی الله و رسولی دا الله پابندی لګولې ده چې د دې پابندو څوک بیا رعایت نه کوي نو الله عز وجل ویلي دي چې موږ به بیا د دې تپوس هم کوو قیامت کې زکا ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك عنه كان عنه مسؤولا دا خبره بخپل موقف ناخلی چې کم تعالی پاغي علم نه راغله دا الله په وحي او دین تا ته نه ثابت شوی کتو بس لاړې غوګ او سترګې او دارنګ زړه ټولو نه بری دا الله په دربار پوښتنه کیږي چې تا په سبې نه دا خپل کړو دنیا ټیک د دارو امتحان دی کمه لار څوک خپلی هر یو خپلولی شي لکه سورت بقره کې تیر شو ولکل وجهتن چې هر چا لپاره یو مخ د یو اړخ د مخ کولو دی د چا څه ته توجه څوک څه پسې روان څوک څه پسې خو لیکن موږ تاسو مؤمنان ته الله سوی فاستبقوا الخیرات د قرآن و سنت د نصوصو په رڼا چې کم ښه کارونه مقرر شوي هغې پسې ځان رسول او هغې کې د یو بل نه مخکې کیدل او د هغې طاعت دقه به کوئ د خلکو نورو مخالفتونو نه به متاثره کیږئ نه که څوک یې مني خپل ځان لی ګټه ده او کوې نه منله ځان لی تاوان دی خو ځان د نورو د نه منلو په وجه د هلاکت کندې ته مه ورچو منلو ته غاړه کیده لیکل نن د پاره د هر یو قوم ګرځولې دی منګه دا قرآن کریم د تاسو نه شرعتا شریعت یعنی د ایمانیات او د اصول او د عقاید او مصدر او مخاز چې هغه به د دین راخلی و من هاجه او دویم د احکام او د شرایع او عام او د هغې د پاره چې کوم دی دا پراخه لار ولو شاء الله دې ځای کې الله تعالی خبر ورکوي موږ تاسو ټولو لا که الله عز وجل جبران د ټولې دنیا په قرآن حدیث پسې روانول غوښتلی لجمعکم امة واحدا نو خامخا ګرځولی به تاسو ټوله ډله یوه
اسلام صرف پدی بروان وی لکه سرنگ چگوره در طول دنیا خلق پا غذابانی روان دی کنه دی دقشان بدا وحی الله یو ضرورت لازمه گرزوله وی او د دین بغیر بدا انسان جن نتیره دی ملکی دی ویست بیا نو الله که وخته طول به جبری یو شان د شریعت تابدار گرزوله وی خو اغی که آغا مصلحت ختمه دو چی بیا بازو لجنت و بازو لجهنم ورکول داو بیا یو ظلم رات لی زکا چو طول به یو علخت یو اسلام پسی روانو نو نسنگ پاگی که تقسیم دی بیاوشی چی دا پکی جهنم و دای دا جنت آل تا اللہ تعالی خپل حجتونم پا خلکو ثابتی و واضح کئی خلکو لے اختیار ورک فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر دا چا خوخ ایمان دی واخلی چا خوخ کفر دی واخلی بید حساب زیشت دے ثم لتسألن یوم ایدن عن النعیم آل تا بید پوس کی نو فرمایی اللہ تعالی کچری غختلی اللہ تعالی نو خاما خا گرزولی بیوی تاسو ڈالا یوا پا اسلام پا قرآن پا حدیث ودی بی یو ڈالا گرزولی وی خلاکین دا سی جبران اللہ نکی نو لحاظ دا اللہ غا تقدیری معاملات دی مسلمانو پی جنی داغی تقاضو تدیم بیا فکر وکی ولیکن لیبلوکم لیکن ازمائش کے اللہ تعالی پتا سبانی فی ما آتاکم پاغ سکی چی تاس دے در کڑی دی نو مؤمنم پا ازمائش کے دے و کافرم پسکی دے ازمائش کے دے نو چکل مؤمن دے شرعی آداب و اختیار اولونا اوزی نو دے پاغ ازمائش کی کامیاب شکا ناکام ناکام شو نو دا شرعی آداب یوازی منگو توست دا منزا و دا سم سلو سر متعلق ندی دا دا طول دنیا سر دا تعامل پا حوالم منگو توست دا قرآن حدیث کی راغلی دی نو دا با دا طول دنیا سر چی منگو توست سنگ معاملات قرآن راخائی حدیث راخائی اغیبانی با عمل کو اغیب پسی با اقشان تکی زو نو دا با علا منگو توست کامیابی گو که منگو توست خپل تاون و قارون پا باز زینو کی معیار و گرزو او غسام را غری دا ٹک دا منگا با نیکانی دیندار بای خوچی آغا زینو که منگو توس دا شرعی حدود و پاسداری پریگ دو نو پا امتیان که منگم ناکام شو آغی با پیونو آچی کفر و شرک اختیار کرده دا سر اسلام تا غالا ندیخی او پیونو آ ناکامی او ماو تا چی آغا کم احکامات را تا متوجی دی دا غیر آیتم پریخ و دا ماو تا پا بلا نو آ ناکامیو دوارا با پا ناکامی کسر شریکیو اگر چی مرتبه با کسر سوی جداوی نو دا دنیا دار الامتحان دے پا دے که هر قسم امتحان اللہ پا انسان بانی را ولی او دا امتحاناتم اللہ سر قسمون خدر ششتا دا دید پار اللہ دا سی اختلافی ماحول پری خودو ار چالے پا کدی لب کشای موقع ورکڑا کسوک پا اللہ پسی غاپی ہم غاپی دیشی او کسوک دا اللہ پا پیغمبر پسی گڑی وڑی او بکواسات کے او کو قرآن پسی کے او کو پس پسی کئی موقع ورکڑا چانسی ورکو دا دی دا پارا چی پا خلقو بانی او ازمائش تے چی پا دغی موقع کے بیا مؤمنان دا غا خپل رب رحمان تقاضی سنگ پورا کئی ار زیسرا مناسب تقاضی با پیجنی پا صحیح شرعی رانا باندی دا قرآن و حدیث او دا غی مناسب با بیا پا دا غی امتحاناتو کی دا زان کامیاب اولو لپا را پا غی عمل پیرا جوڑے گی لیبلوکم فی ما آتاکم دی دا پرا چی امتحانو کی پتاسو اللہ تعالی پا غا سکی چی کمی تاست در کری دی فستا بی قل خیرات مؤمنان پا دا غی ٹیم کی با پا سبانی کامیابی گی نو التم اللہ تعالی ویلی چو گر آر سڑیخ پل لار بانی روان دے ولکل نی وجہتن ہوا مولیہا التم مؤمنان تا اللہ سوی چی فستا بی قل خیرات دلتا و تسوی فستا بی قل خیرات تاسو دے یوبل نوڑان دے والے وکی نیکو کارونو تا چی قرآن حدیث کم زے کی کم عدب تا و کم ستا تا متوجہ کی اقی پسیدت لو کوششو کا کہ قصور دے نواقشو زان گنانگار وگنا او دغی لا اللہ نمافی وغارا خود دسیم نوی چه گورا نیکی وکی دسی وی فستبیقو دیتا دیمستا سو پی کری دا دی مطلب داده چه تبا زان کی حمد جرعت دا دی اچه چه پا نیکو کستا نسوک مخ کی نئی دا دی دا پارا فستبیقو وی مسابقہ یو چا سرا پا یو کار کی منڈا دا دی دا پارا کول چه دا دن ودا کار زمخ کی کوم اس بل سڑے دے آغا تلاوت کئی نو تا دا آغا نا دا زیاد کولو کوششو کا دا اللہ پا دین زان پوئے نو تا دا آغا نا دا خزان پوئے ولو کوششو کا دا اللہ پا حکم عمل کولو کی کوشش کئی نو تا دا آغا نا زیاد کوششو کا پا دیر ہو کا او دا آغا چکم دے نو مثال دا اللہ دا رضا دا پار دا مال خرچ کولو جذبشتا نو تا دا آغا نا لگا زیاد ہو کا او مثال دا آغا چکم دے نو بلے و نیکی دا نفلی روجے ساتی تا دا آغا نا لگ زیاد تکڑا شا پا دے کی مطلب ہارا نیکی کی دا بل نا دا مخ کے دو کوش
کوشش وکئ. دنیا کې خو هر څوک بل نه مخکې کېدو کوشش هسم کوي، جامه کې، په موبایل کې، او په دارنګې په نور ګاډو کې، او په کورونو کې. دغه منډې خو خلق وخی، هغه مطلوب نه دي. دا منډې وخی الاله، ولې دا منډې وخل غواړي؟ ځکه خاص الله تعالی ته مرجعکم، واپسی ستاسو جمیعا د ټولو ده. فینبئکم، پس خبر به درکوي دغه الله تعالی تاسو ته بما په هغه څه باندې کنتم چې تاسو فیه په هغې کې تختلفون، اختلاف کوونکی. دا الله عز وجل په دې وحی کې د اختلافاتو یو قولی فیصلې راغلی دي. باطل تے باطل واضح کرے دے چدا باطل دے، ادلے پہ پیش کری، او حق تے حقانیت واضح کرے، دلائل پہ پیش کری. دغه سوک منی، ودی منی، نی منی، ندی منی، اللہ شت تپوس بکئی. دا قولی فیصلہ کچا و نہ منل، نو عملی فیصلہ دا جنت او دا جہنم. اب بے ددی ترمیان زکم دے کی گی، اللہ بے پا قیامت کے کئی. نو دلتا آغا قیامت والا فیصلہ عملی مراد دا. خبر بدر کئی تاستا اللہ تعالیٰ پا غصے چی پکم کی تاسو اختلاف کوئی. وانحکم، دا تاکید دے پا دے خبرہ چی قرآن گورے خاص کر دا فیصلو دا پارا اللہ را لے گلے دے، پا دے با فیصلی کی گی. زکا اللہ دا فحکم بینہم بما انزل اللہ نپستا بیام دیجے کیوئی چی وانحکم بینہم بما انزل اللہ. مخ کی کستا سو خیلو آغا بیالی سید کی چا دیزنی اہل علم حکم دا موقف داو چی دا فحکم بینہم او اعرض عنہم، دا پا دی آیت سرسو شو منسوخ شو. خلاکی نال تراجح قول تاستو خودے شو. التم اللہ دسی ویلو چی گورا ان حکمت نفحکم بینہم بالقسط. اس دلتا دا آغا بینہم بالقسط مطلب واضح کئی چی دا انصاف والا فیصلہ بسی، نو آغا فیصلہ دادا انحکم فیصلہ کوتو بینہم پا ما بین ددوی کی بما پا آغا سبانی انزل اللہ چی کم نازل کرے دا اللہ تعالی. نو اس گورا دیزنا معلوم شو چی انصافی فیصلہ سدا چی اللہ نازل کرے دا. نو دا دین اس لگمخ کی لار شی تاسو آغا صورتی النساء لگراواڑا وی التا اللہ تعالی چی دا قانون کم نازل کرے دے مؤمنانو بندگانو تا چی دا اللہ فرمائی دی دا آیت دے اتا پنزوستم ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. گور آغاز کم سو فحکم بینہم بالقسط، بالقسط و بالعدل سو مطلب دے انصاف دے کنا، دا دوانو مطلب انصاف. خوص دا انصاف بس مطلبی ار سڑے بخپل خبر تا انصاف ہوئی، ار گجر دا خپل چاٹای شملی چکم دے نو آغا خوگی حساب ہے وخی حساب ہے نا، استا دا کور جوڑ انصاف ندے مراد دلتا. انحکم بینہم بما انزل اللہ مراد دے چاہا انصاف چکم اللہ ذکر کرے التا او دلتا، نو مراد دا دین سدے ام دق منزل وحی. ولا تتبع عمروانی گتا احواءهم پا خواہشاتو ددی پسی. دیزین استاس سوچو کئی اللہ عز و جل مخی مو فرمیل چکورے دا اللہ پا دی کتاب پیسلہ و کا دا خلق و ترمینزا کاغا یہود نسوراتا لرازی اغیل من پیسلہ پا قرآن بانی مسلمان حکمران کئی، او کو نور مسلمانان رازی نو دیل من پی پیسلہ پا قرآن او حدیث بانی کئی. ورپسی آلتے مو فرمیل ولا تتبع احواءهم چکورے دا خلق و آراء و خواہشات او مرغوبات دیر دی آگی پسی بنزی گورے، او دلتے بیا خاص خصوصی ہوئی چھو گرے مروانے گا دی پا خواہشاتو پسی. آغا عوام قسم خلق او دا خاص قسم خلق، نبا دا خواس و آراد و جنا دا اللہ وحی بانے فیصلہ پرے گا دی، او نبا دا عوام و دا آراد و جنا، بلکی دا خپل رب رضا لٹا ولو لپارا با دا دوارو نصر فی نظر سی، او دا خپل رب رضا حاصلو لپارا با دا اللہ پا وینا بانے فیصلہ ہو کی. وحذرهم او اویرے گا دا دین خبرینا ای افتنو کا چیسینا واڑی دوی تاسو لا عن بعضی ما انزل اللہ دا بعضی آغینا چکم نازل کرے دے اللہ تعالی. دیجے کدا خبرہ ہم یادو ساتھی دا خصوصی خطاب اللہ چاہتا کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا، نو آغتا اللہ دا ولی ہوئے چی اسے ندا خلق دے واڑی وجہ داغی معلومی گی چی پا نبی علیہ السلام پسیم دسی خلق لگی دلی وو چی اغا دا وحی دا اللہ تعالی نواری، او داغی یو نمونہ وران دی پا دی صورتی النساء کی تاسو آوری دا
هل دو گوری یو سل دیار لسم آیت کی اللہ فرمائی ولولا فضل اللہ علیک ورحمته لهمت طائفت منهم ان یضلوک وما یضلون الا انفسهم اللہ وی که زما فضل پتا نوے اے زما حبیب چی وحی دا تر تازہ ٹیم پا ٹیم رات لا او رحمت داغا نوے پتا بانی یعنی چی تی معصوم و محفوظ گرز ولی نو ای خام آخا کداد و خبر نوے کنا نو قص کڑوی او ڈلی دا دوینا دا دی خبر چی تا گمرا کی گورا نبی علیہ السلام میں گمرا کوو کئی نہ گمرا کوو نو چی آغا گمرا کئی نو موتا گمرا کئی نہ گمرا کئی نو وحذر هم زکی دلته وی چې ګوره پام کوا التم چې تاسو ګوره نو مخ کی خبره د قتی را شوې ده چې ګوره ان انزلنا الیک الکتاب هغه 105 ایت ته ګوره ان انزلنا الیک الکتاب بالحق لتحکم بین الناس بما اراك الله التم د الله په منزل وحی باندې فیصله مسله ده او دلته هم د الله په وحی باندې فیصله مسله ده دلته مو چې ګوره گمراه کوي دی خیال کوا او دې ځکه مو چې ګوره خیال کوا گمراه کوي دی دا دون تاکیدات ته دی د پاره دی چې انسان مؤمن مسلمان په دې کې خ محتاط وي چې ګوره ما خلق خطاباسي به د خپل رب د کتاب او د خپل رسول د فرمان نه دی وجن خدا الله پیغمبر سوي عزو علیها بالنواجز د جام پاخیری غاخونو پا دی کلک جام ولا گوئی کلک چک پی ولا گوئی دی مطلب دادے چی کل تاسو کو د دغی قرآن حدیث د تابداری نا اڑی او دسی تا کلک پا دی غاخونو کی اخیر کی نیولی مثال نو تای چی ترسو وجلے نینو آگی پوری تانا نشی خستے نو مطلب تا حیات و پدی بانی کلک پات کی دو کوشش کے ستا خواہشات ممتا د دین آڑائی ستا شیطان ممتا د دین آڑائی ناکار معاصر با دیم تی آڑائی خو گورے پام با کے چوان اوڑی وحذر هم او ویرے گا ددوینا اسی نچ وارائی تا لرا دبازی اغا وحی نچ نازل کری دا اللہ تعالی تا تا یا حبیبا چی دبازی نا اوڑی دل گنا نو دا ٹول نا اوڑی دل خو خود تبایی و حلاکت دے فَإِن تَوَلَّوْا كَچَرِ دَا خَلَقَوْا دَ دَغِنَا پَسْتَمْ مَخْوَارَي آغا خلق چکم راغلی و آغی مخواڑو کوئی مندلا مخی واڑو او داغی وجینا اللہ دریز اللہ تعجبم ورک اخپل حبیب لچے زما حبیب تا سوچو کا یو خواہ حکم دیس را پا تورات کشتاو بے ہم تا فیصلہ کون گرزائی دا تعجب خبر ندا دو ہم دا چی تاسو فیصلہ اکڑا سرد دی چی دید تولی چی منگل فیصلہ اکڑا او بے ہمتی مخواڑو او دری ما خبر دا تا تا پیغمبر ہم نو استا کتاب ہم دا اللہ کتاب نگنی او بے ہم تا فیصلہ کون کے جوڑائی دا تعجب خبر ندا یقین دا تعجب خبری دی دا نو لحاظا چی دی مخ اڑائی نو اللہ عز و جل فرمائی چی دی علتو پی جندا مخ اڑائی دی ولی اڑائی فَإِن تَوَلَّوْا كَچَرِ دِي خَلْقُ مَخْوَارَوْا فَعْلَمْ نُپُوِشَتَ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ دا دی اغا یقینی اڑاولی پا دا سی معرس کی کڑا که مخواری دی کی دی نورو طرف تا ترغیب دے چو گورے مخواری نزان وساتای اگر چی آغی خو یقینی مخواری کنا مخی تیر شو مخی واراو نو دی که دی نورو تا دا ترغیب دی چی دسی مکوی لکه چی سنگم مشرانو کریو بلکی مخڑا ولو نزان وساتی طاعت تابیداری اختیار کئی خوک مخوارای نو تپویش ایزما حبیب انما یورید اللہ چی بیسک خبر دا دبنن دا واری اللہ تعالی یوسیب ام دا خبر چی ورور سیدی تا اللہ تعالی عذاب فل بی بعضی زنوبیم پا بعضی گناہونو ددوی معلومی چی حکم بما انزل اللہ پری خودل دا دا اللہ دا سزاگان نیو سزام کی دی چی گورے چی دا تالا اللہ توفیق ندر کئی چی تا پخپل زان بانی یا پخپل کور کی دا اللہ اغا حکمون پا زان کی نافذ کی کور کی نافذ کی معاملات کی نافذ کی تخپل دکانداری کی پخپل زمیداری کی پخپل نور و روزگارونو کی پانگی کی دا اللہ دا حکمونو خیال وساتی دا توفیق و سعادت چی تالا ندر کئی اللہ نو دا دی وجہ دل توازح کر چی بی بعضی زنوبیہم اللہ دا بعضی گناہ دا وجہ انسان تا دا سزا ور کئی دا چی سوک بلمازا دا چی سوک حرام خور دا چی سوک دا نور و گناہونو مرتکب دا دا گناہونو نور و نتیجہ دا او دا دا بل زینم معلوم دا اہل علم دا قاعدہ دا المعصیت تجرو الی المعصیت یو گناہ انسان بلی تو بلی بلی تو بلی بلی تراکائی لہذا دغینا پا توبو سر اللہ سپسر شا چی اللہ در لدہ سعادت تر کی چی دخپل وحی دلان دی جون تیرا ولتا تنسیب شی دا سا عام خبر ندہ دا دا اللہ خصوصی محربانی چی چال دا عزت و شرف اللہ ورکی ورکی ورلہ ارچات دا نمیلاوی
وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ وَيَقِينًا دَيْرَ دَخَلْقُنَا لَفَاسِقُونَ خَامَخَا نَافَرْمَانَ دِي دَا اللَّهُ دَ رَسُولُهُ دَلْتَ اللَّهُ دَيْرَ يَادْ كَرَ كَلَجِ يَادْ كَرَ نو معلوم شو چې اکثریت د نافرمانو خلقو دے وقلیل من عبادی الشکور بل دے کہ اللہ وی دیر لک شکر گزاری اف حکم الجاہلیت یبغون دادا غاف ان تولو سر لگی کدی مخواڑی نو دا خوازه شو چې اللہ دیل ددی د گناونو پو وجا سزا دا ورکل چې د خپل شریعت تا بیداری نے محروم کرو وی شڑل دیزے کی مونگو توسل دا زڑا عاجزیم حاصلو الپکار دی دا تکبر بنکے چی بس زخو قرآن منم حدیث منم او زخو دونا تکڑا یاد سا تکل اکل بایی دیسی گناہ کری چی اللہ با دیست دا دین وشڑی چی زو رکش تاڑو زما پا کارنی زما دا تابداری دا پار مخلوقات نور دیر سے دا اللہ دیر مخلوقات دی ماو تاک بندگیانی اللہ لهم نکو دا اللہ کدا طولی مونی کی اللہ با چاہے کسا کمیں نرازی خود تبایی زما استا واقع شوا چی وشڑ لے شو اللہ خپل غلامی کی قبول نکڑو یہ لکھا یو دیر محسن او دیر شرف او کرم والا مالک او آقای او غطا خپل خدمت تنپری دی نو دا استا دا پارا زلالت و رسوئی دا کنا دا لوی اللہ چی دا آغا گونتی محربان رحیم کریم منان دا سوکم نشکی دے اگا تا دا خپل تاعت و تابداری نشڑی چی زارو زما تاعت استا تاعت تاڑو زما جت نشتا مرازا ضرورت نشتا چی تا دیم بندگی ہوکی دا دیر لوی دا نقصان خبر دا نو اللہ عز و جل دا گی خلکو تا دا ذکر کئی چی سوچو کئی لگو دا خلق چی مخڑین ولی دا دی سخیال لیا فا حکم الجاہلیت یبغون آیا حکم و فیصلہ دا جاہلیت دا خلق غواری دا اللہ و رسول دا خبر و خلاف چی کم پیسلی دینو دیتا اللہ تعالی دلتا نوم دا سور کا دا جاہلیت او دا دا جاہلیت پیسلی آگا کمی کمی دینو آگا کد شرک پا شکل بانی دی تمام انواع شرک دا طول دا جاہلیت پیسلی واقعی دی دی کاغد یہودیت دیو کاغد نصرانیت دیو کاغد ہندوسیت دیو کاغد مجوسیت دیو کاغد دہریت دی خوچ دا اسلام متصادم سون سدی دا غٹول دا جاہلیت خبری دی آگے کس علم سر نور سرانا سر رشد سر ہدایت دا پکی نشت دے آیا فیصلی دا جاہلیت دا خلق غواری بے دیزے کی دا خبر ہم یاد ہو ساتھئی یہودیانو دے جے کہ دا مالدار او دا غریب فرق پر جم کی کو کئی نکو احکاماتو دا اللہ تعالیٰ کی دسی فرقو نا دا خلقو لحاظو نا دا خلقو دام دا جاہلانو کار دے نزک پہ اللہ رد کئی چی آیا دی دا جاہلیت فیصلے گواری دی جنبی اہل علم دا استدلال ہم کرے دے چی کم کسان پا خپلو کورونو کی دا خپلو بچو پا مابین کی دا عدل و انصاف اصول نقائمی ظلم و زیتے کئی نوی دغ شانت پلاران دام دا جاہلیت تلاش کون کی دی نو آیا فیصلہ دا جاہلیت دا خلق واری سوک دے دیر خیست دا اللہ تعالیٰ نا پا فیصلہ کی آغا قوم لپارا چی یقین لری مطلب دا اللہ نا بلوچت پا خب فیصلہ کون کے سوک پا کائنات کے نشتا اللہ دا کائناتم پیدا کری دے دے کائناتو اسی دن کی رہائش پزیرم پیدا کری دی نو آغا تا پا دا چی سنگ فیصلہ سنگ کول پا کار دی اپ آرس اصول خب ہوئی گی نو آغا چی کم فیصلہ کری آغا دیرا دا حق پا اصول مبنی او دا انصاب پا تقاضو پورا کون کی او دیرا خیستا یا ایوہ الذین آمنوا یا دا ایمان خواندانو لا تتخذوا الیہود والنسوار اولیاء بعضهم اولیاء و بعض مخ کی تاسو آوری دا چی آیا دی چی مخڑی دا اللہ و رسول دا خبرونا نسکے خود جاہلیت پیسلو پس اتلال غواری نو دا چی دا جاہلیت پیسلی سو قبلی نو اللہ تعالیٰ وی دا خلق ستاسو دا دوستانی لائق ندی او دا وم عقد ایمانی دے دا دویم باب دے شپک شپیت پوری رسی پا دے کہ اللہ تعالیٰ منع دا دوستانی دا آغا چانا ذکر کرے دا چاگی دا لوزن و شرعیہ و پروان ندا ساتلے او خیال نکئی دا سی خلق دا دی صورت عنوانم داو چی لوزن ایمانی بتا سو سکوئی سر تر سوئی دا آغی تقاضی با پورا کوئی نو چی سو کی خیال نساتی دا غستاز دا دوستانی لائقم ندی ارسوک چی دی یا ایوہ الذین آمنوا یا دیمان خواندانو لا تتخذوا الیہودا منی سیتاسو یہود و نسوارا و نسرانیان اولیاء دوستان دا خلق بتا سوزان لدوستان ننی سی مخ کے پا سورت علی عمران تشتم آیت بانیو چی کافر دوستان منی سی
په صورت نساء یو سل یو کم سلوختم کم داو چې کافر به دوستان کوي نه یو سل سلور سلوختم کم داو چې ګوره منافقان خلق هغه د کافر سره ګوره دوستان نه کوي صورت ممتحنه اول آیت کم دی چې کافران سره به دوستان نه کوي دلته يهود نسوارا په کافرو کې خاص نوازی کرکړه چې دی سره هم تاسو دوستان نه کوي منی سے تاسو یہود نسوارا لا پا دوستی سرا بعضو ہم بازی دی اولیاء او بعض ان دوستان دا بازو دی دی بانی سوال دا دے چی من خوب دی صورت کی اللہ داویل چی دی ترمین زفاق رائنا بینہم العداوت والبغضا اللہ وی منگا پا کی خکارا دشمنانیم پیدا کری دی دا یو بل دا وجلو لپرا یو بل پسی وصلی گرزولی ہم کئی او دویم پٹ کنی ہم یو بل تا دیر زیاد لری حسدون یشتا دے نو چې دا اشتا په دې صورت کې تیر شو دلته څنګه الله تعالی د هغې خلاف خبره ثابتی چې بعضی د دې دوستان دي د بعضو وی دې ځای کې مطلب د دوستانی بدل دی هغه څه په مقابل د اسلام او مسلمانانو کې دي بعضی د بعضو سپورټ ملاتړ کوونکي دي او دین هغه حدیث اخیستی شوی چې الکفر ملت واحده کفر ټول چې دی دا یو ملت دی د اسلام او د مسلمان په خلاف باندې هر نوع کافر دا یو کیږي ځکه الله وایي چې بعضی د دې دوستان دي د بعضو دویمه خبره دا ده چې د شرک او د کفر او د ګمراهو په خورولو او د هغې په تحفظاتو او سپورټ کې بیا هم دی یو بل سره څه کیږي یو کیږي نو په کفریات سپورټ کې هم یو کیږي او د اسلام په دشمنۍ کې هم څه کیږي یو کیږي نو دې ځایونو کې دلته دوستی مراد ده نور عام د دې په خپل مابین کې نفرتونه عداوتونه ښه ډېر شته ومن یتولهم او چام چې دوستانه وکړه د تاسو نه د دوی سره منکم د تاسو نه د دې سره فانه پس بېشکه دغه انسان به منهم شمیر وي د دوی نه دې ځای نه معلومیږي چې د دغې خلکو سره دوستانه کول دا انسان لرا نقصان او تبایه کې ورچی په زمره د هغه خلکو کې راځي او دې ځای کې دا هم مفسرینو ذکر کړی دي چې دا دوستانه دي سره په کم ډول باندې نو هغې کې دا چې ته د دوی سره د دوی دا عقیده واخلې خپله کې یهودیت نصرانیت ته ورسره ورواوړې نو دا هم د هغې سره مکمل اوړېدل دي دویم دا ده چې د اسلام او د مسلمانانو په خلاف ورسره ملګرتیا کې لکه سورۃ النساء کې د هغې تذکره وړاندې تاسو اورېدلې ده نو دا هم داسې ده لکه چې د هغې سره ملګری کېدل او دریم بیا دا ده چې د دوی کوم نشانات شرکی خاص دي هغه ځان له به طور زینت او ښکلا استعمالی لکه د صلیب لاکټ څوک جوړی یا دغه شان صلیب په خپلو محترمو ځایونو کې لګی نو دام د دې سره دوستانی یو قسم دی بیا د دغې نه ښکته د نور مرتبو کې دا نوع هم دی چې څنګه دوی د الله عز وجل د پیغمبرانو او د نیکانو په قبرونو باندې مساجد خوا کې آبادی او هغې کې د هغې تصاویر به لګول گرجې به جوړول او تصاویر به جوړول لګول پکې لکه قرآن کې الله تعالی ویلي لنتخذن علیهم مسجد دا د چا کارو دام د دې اهل کتاب خلکو کارو نبی علیہ السلام هم پہ لعنت ویلے دے چھ لعن اللہ الیہود والنسوارا اللہ دی یہود نسوارا و بین لعنتو کی چھ کلم دا دینا کم نیک صالح انسان وفات سیا پیغمبر نو بنو علا قبر ہی مسجد دا آغا دا قبر پا خواہ کی دوی جمعات چوڑی او دا آغی آغا مجسمی شکلی جوڑی او آغا پا کی لگئی او بے آغی لنظرانی منخت دا عبادات وغیرہ ور لکئی نو نبی علیہ السلام پہ لعنت ویلے دے چھ دی دا نیکانو او دارنگی دا پیغمبرانو قبرونه هغې سره جمعتونه آبادی سجدګاتې جوړی نو دام د هغې سره یو نوع مشابهت دی بلکې هغه حدیث عام چې من تشبه بقوم فهو منهم نبی علیہ السلام وایي چې چام د کوم قوم سره ځان مشابه وګرځو نو دا به ګورئ د هغې نه حسابي فکر به کوئ ځان به د کافرو د مشابهت نه ساتئ خاص کر چې دا اوس زموږ ځوانان په سرونو کې پیخې د چا کوي د کافرو او په ګیرو کې پیخې د چا کوي د کافرو دسې ورپسې چې کوم دی نور ځان نه هغه شی نه جوړی داسې نه ده پکار دا جایزه نه ده د یو مسلمان لپاره ان الله بېشکه الله تعالی لا یهدی توفیق د هدایت نه ورکوي قوم ظالمانو ته دلته د الله عز وجل دا خبر موږ تاسو ته میلاو شو چې دا خلک ظالمان دي د دغې مخکنو جرایمو خپلو په وجه نو الله محروم ساتلی دي د دې وجې نه هدایت توفیق نه ورکوي بیا دې ځای کې دا هم یو
مسئلہ اہل علم بیان کرے دے چی دا اہل ایمان نسوک دا کافر و سردغشان ولایت و دوستان و ساتین دا ہم ظالمان و زمرہ کی رازی او دسی خلق اللہ تعالی بے سملار نورخی اللہ دے امددہ سی حال نو ساتی فتر اللذین فی قلوبهم مرضن دلتا اللہ زور نورکی آغا مؤمنانو تا چی دعوی دا ایمان خی غٹ غٹ کولے او داغی دا پاسا بیابم ظالمان دا اللہ عز و جل دا دشمنان و دوستان و مرگرتیا کون کیو فتر اللذین پسینی بتا آغا چالا چی بزرنو داغی کی بیماری و مرض دے دلتا مرض سا آغا روحانی بیماری مراد دا جسمانی ٹک ٹاک دی شک دے پکی نفاق دے پکی محبت تو کفارو دے پکی یو سارعون دی دا یوبلن دا اڑان دی کی دو کوشش کئی فی ہم پا بارا دا دوستانی دا اہل کتاب یہود نسوارا کی یقولون دی وائی علت زان لپارا دا پیشکی دا جواز یری گو منگا دا دے خبر نچ راو برسی گی منگا تا گردش دا زمانے سبال منگا تا سمسیبتو نو پریشانی را نشیاغی کی دا زان محفوظ گرزولو دا خپلا ساسجات محفوظ گرزولو لپارا دا سکو فعس اللہ پس یقین دے چا اللہ عز و جل براولی فتح لرا غلبا دا اہل ایمان با اللہ راولی گورا مخینا غلبا اللہ تعالی دا فتح مکی پا ذریعہ بانی راوست کرائینا وست دا صورت داغینا مخی نازل لے کو رستو رستو نازل لے نو آغا غلبا اللہ تعالی راوستا نو دی وجن زیادہ راجح مانا دے جے کی دادا چی فراخیانی و خوشالیانی با اللہ نورم دیری راولی نو آغی سربا بیا دا منافق پا دی خپل منافقتونو کارونو کارستانو باندی خشر مندہ پخیمانوی او امر من عندہی یا بل یو حکم با اللہ تعالی دا خپل طرف راولی فیصبحو نبیا با شید خلق علاما اثر رو پاغ سبانی پاغ دوستانو بانی چھ کم پٹکڑی دی پزڑو نخپلو کے نادیمین پا خیمانا یعنی دا دی منافقتونا دا گندونا دا باطن دا با پا حالاتو راتللو مختلفا اس را دا دی خکارا کی گی نو شرمندہ کی گی با پی وَيَقُولُ الَّذِينَ او بیا با پدغا وقت کی مؤمنان خلق دا سی وی چه کم مخلصین دی اگی با تعجب دا منافقانو ندا خبر کئی چه تا سو گو رئی دی خلقو خدا ویل قسمونی را تخوڑل چه منگا سو کیو مؤمنان دا خوز پتا ولگی چه تا سواسی دا لیٹھئی یاران وی تا سو خدا اللہ دا دین عاشقان واقعین نوی دا اللہ دین خماسل کی نمانو وَيَقُولُ الَّذِينَ وَعِبَ آغَ كَسَانْ پَدَغَا فَرَاخِ وَخُشَالَيَ او غَلْبُ وَرَاتْلُ مُقُوبَنْ دِي چی آغی کی دا منافقان و منافقتون را برسی رکی گی وَعِبَ مُؤْمِنَان مُخْلِصِين خَلَقْ اَهَا أُولَئِ الَّذِينَ آیا دا منافقان آغا كَسَانُ چی دی قسمون خوڑل پا اللہ تعالی مضبوط قسمون خپل اِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ دا دی دا پارا چی بیشک دی استاسونو مرگری دی او دا استاسو دا دین اسلام متبعین دی خواہ دا آغا خلق دی حبیتت برباد شوی دی اعمالهم عملون ددوی فاسبحو پس شوی دی خاسرین تاوانیان تباو برباد شل مخ کی گورا آغا منافقتون راخ کارا شل نپاغی شرمندہ پخیمان رسوا شل او دل تا چکم دے ددوی دا خسران اللہ ذکر کو دا با پا دوانو جہانونو کی دنیا کی با مترازی او آخرت کی با مبیادی تا دخپلو کڑو زائی کی دلو پا وجہ اعمالو برباد دو پا وجہ تاوان او تبا ایرام خط کی یا ایوہ الذین آمنو اید ایمان خاوندانو من یرتد من کمان دینی ہی سو کم چی مرتد شو دتا سند دین خپلنا دا دی زینا معلومی گی چی گورا دا اسلام نا مسلمان مرتد کی دو لاری ہم کی دیشی دا سینا دا چی گینی او سوک دین اسلام ترانا نواتا ندران رانا نواتا لنا پستا گنی بیا دے مرتد کی دلو لاری دل پارا نشتا بس دا ٹیکا دا دین اسلام ترانا نواتی بس دا واتو بیا سا لاری نشتا واتل با گنی بیا با نی یار سا چی کئی نا دا سینا دا عزت مندو دا سی اعمال شتا عقیدی شتا چی دا آغی پا اختیار اولو بانی دا قرآن کریم دیر آیاتو دا نبی علیہ السلام دیر فرامین شتا چی انسان پی دا اسلام دا دائرین بہر کی گیوزی چی آغی تا بیا ردت ویلے کی خدا خبر او پا دی باب کی آدھا ساتی دا دیر زیادت دا احتیاط مسئلہ دا سوک چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وینا دعوی کئی او آغا دا اسلام دا منلو اظہار کئی پا باز اعمالو کولو سرا نوزدغی بارکی با منگو تاسو که کم دا سی منافقانا
کارونا خبری عملونا داغی نینو نا با منگا پا دی بانی دا اسلام دا دائری نا ڈارک دسی نو باسو بلکی دی که منگا تاسو دا دیرو خبرو احتمام او خیال کو لاول خدا خبر با دا طول نا اهم ترین زلکی کی نو چی دا داخل خارج رجسٹر دا اسلام دا زماوستا دا لاس شین دے چی دا با ماوستا سر لاس کی او چی سوک پی داخل اول غوڑو با داخل گنو سوک خارج اول غوڑو ابا خارج گنو دا سی با نکو دا اللہ نبا یریگو دا اللہ دا حدود با منگو تاسو خیال ساتو لکمخ کیوی چی تاسو بانی اللہ ازمائش کئی کنا نو آغا ازمائشنو کیو دا عرخم دے چی پا دیجے کی بمتا دا شرعی آدابو لارن نپری دے نو لاول دا طول نا اہم ترین خبر دا دا چی پا کم سیز یو سوکا دا اسلام دائری نا بہر کی گی دغا کا عقیدہ دا او کا عمل دے پا دی پا کولو بانی با یا پا پرخودلو بانی با دا اسلام دا دائری نا دا بہر کی دلو دا ثبوت دا اللہ پا کتاب یا دا نبی علیہ السلام پا صحیح حدیث کی براغلی چی قرآن بدا واضح کڑی ثابت کڑی یا با حدیث کی خصریح راغلی چی دا عقیدہ دا عمل دا کار چاوکو نو دی پا وجہ دا اسلام نسشو بہر شو اوتو دا با دسی نی چی دیو مجتہد دا اجتہاد کما خبر بی دسی بم نی چی اگا الفاظ عامہ اطلاق شوی لکمخ کی تاست ما دا آغی مثالونا یو درکو چی نبی علیہ السلام فرمائی لی دی چی تاست زما دا وفات نپس تا بیا کافران کی گئی ما چی بازی لگی گئی او لا ترجعو بعدی کفارا یضرب بعدکم رقاب بعض ما نپس تبا کافران کی گئی نا چی بازی لگی گئی او دا بازو سنٹو نا پریکو اینو دیزی تا نبی علیہ السلام نسبت دا کفر دے کارتاو کو خوص دیتا اگر چی دا اللہ پیغمبر کفر ویلے دے بیا ہم دا قرآن او دا حدیث نور و دلائل ندا ثابت دا چی یو سوک یو مسلمان ظلمن نا حق قتل کی دے پی کافر کی گی نا گو رہ دا پی دا اسلام نوزی نا نوس اگر چی دا اللہ پیغمبر ور تدل تا کفرم ویلے دے پا حدیث کی و تا کافر ویلے سوے دے خب بیا ہم دا سڑے پی کافر دے کا ندے یعنی دسی محتمل زیبت نراخلی چی آگی کی دے دسی احتمالوی نبی علیہ السلام بیانو کو پا بیان کی زنانو تدا خبر وکڑا چی تاسو صدقی ڈیرے کوئی زکا تاسو چکم دینو جہنم کی ما ڈیری لی دلی ہے ولی زکا تاسو کیو کفر دے آو دویم چکم دے تاسو کی لعنتان دیر زیاد دی نیو زنانا وی ایکفرن باللہ دا زنانا چی کفر کئی دیر نو دی دا اللہ عز و جل دا وحدانیتنا دا غد دین نگن انکار کولو سر کفر کئی نبی علیہ السلام وینا تکفرن العشیر تاسو دا خاون احساناتو نا کافران جوڑے گئی نو دلتم دا اللہ پیغمبر خزو تا کافرانی ویلی دی خو لیکن آغا کفر بانی دی مبتلائی ندی شمیر کری چی کم دا اسلام نا بہر کون کے کفر دے دسی نبی علیہ السلام ویلی سباب المسلم فسوق و قتالو کفر وز دا اللہ دا نبی پا خبر کی دارا غلی ثابت دا چی گور دیتا اللہ تعالی دا اللہ نبی کفر ویلی دے چی مسلمان سر جگڑا کے خو لیکن دا قرآن حدیث نور و دلائل نا ثابت دا چی پدے انسان کافر کی گی گا نا کافر کی گی نہ کافر کی گی گناہگار فاسق تی پی جوڑی گی دسی بے شمارا حدیث تا دا دیر سے دی یو دواؤ درے او لس ندی نو لہذا چکم عقیدہ عمل آغی کول ارتکاب کفر دے یا دا آغی ترک کفر دے مثال دا با دا قرآن دا خکارا واضح نس او دا نبی علیہ السلام دا حدیث واضح نس نبا معلوم ای زکا دا اختیار زما اوستان ندے چی سوک دا اسلام نو باسو سوک پکی را داخل و دا با دا اللہ دا کتاب و دا رسول اللہ دا خبری پرانا باندی وی دویم چکل دغشن تکی عمل عقیدہ دا آغن سرزد شوا نبیاو پاغی کیسا نور شرائط وی سبا موانعی چی دا شرائط پا کی پوری او موانع مرتفعی نو علا با بیدے دا اسلام نا پاغی بانی کافر او خارج او مرتد گنلے کی اگی کی لکا مثال دا آغینا یو سوز تاست پیشکوم اگر چی دا مسئلہ دیر تفصیلی دا تاسو پا کتابونو کی بیاو گوری التکفیر اصوله و ضوابطه دی که دا مسئلہ خو مفصل شتا دے اگه که یو دا خبر مثال شرط دے پکی چی دا کم چان دسی عقیدہ عمل سرزد شو نو دے با ماشوم نابالغ نی زکر که نابالغ کم کار دا کفر و کنو پا دی بانی اگا دا اللہ پا دربار کی کافر نشمیری گی زکر دا مرفوع القلم دے دویم دادا دے با بالغ کے دلو سرا عاقل وی زکا کلیوانینا
د لیوانتو پوج عقل تلے دے او دے د کفر شرک کم کارو کی نعوذ باللہ قرآن راوا چیز مکیتا دا اس کار غلطو کو خوب دیوانی دا لیوانے با اس کافری کا نبی نو دا با پی کافر نہیں دا توہین دا قرآن وکو خو لیکن دا پی کافر زکنے چی دا پا کپڑے کی عقل کار نکی دماغ کار نکی دا شانتی اللہ مکا یو سڑے دے آغا چی کم دے کلمہ کفر ہوئی خو لیکن دا آغا دماغ نشی خراب کری دی او نشکی دے پا دا غٹیم پا دیم کافر کی گینا زکا علی رضی اللہ عنہ واقع ما تا اس تمخ کی بیان کردی وا چی آغا مانزکی قل ایوہ الکافرون اعبدو ما تعبدون ہوئے حالان کی دل تسنگ دے لا اعبدو ما تعبدون نو دیکھ خو مانا و سشو چی زم دا آغا چا عبادت کم چی دا کم تاسو عبادت کوئی حالان کی دا کفر دے کنا دے خدا ولی آغا پا دیوانے کافر ندے شمیر شوے زکا پی ندے شمیر شوے چی دلتا داغوی دا غوخ کی آغا دا دماغ و حافظہ آغا برابر نوا او شراب آغی ولی سکنیو نا دا غوخ کی مخکن حلالو حرام خو نو دا غشان تا کی دا نشاور نور و شینو پا استعمال کا دا چا دماغ خراب شو او دا نشی پا حالت کی دے دا سی کارتی وشو نو بیان پی نه کافر کی گی بلا مسئلہ پا دے کی دا کئیو انسان دا سی دے چا آغا بے ہوش شو دا کم بیماری و تکلیف دا وجی او آغی کی گڑی وڑی ہوئے لینو پاغی بانیم دے نکافر کی گی بل بیادا دا چی انسان کلا دا غا کار دا کفر یا عقیدہ دا اختیاری نو پا دی بانی با دے کافر کی گی علا چی دے دا دی پا اختیارا ولو کی اختیار منوی زکا کدے دا چا دا زور و زبردستی دا وجی دا غا کار کئی نو بیام پا دی بانی الا من اکرہ و قلبه مطمئن بال ایمان دا غا آیت کار دلیل دے چی دے پی بیا ہم نکافر کی گی زکا دے مکرہ دے مجبور دے زور زبردستی پا دوانے کڑے شوی دا بلا خبر دادا چی دے با پا دا غی خبر اختیار اولو کی خطا شوی نہیں چه خطا شوی نو بیام نه کافر کیگی زکا نبی علیہ السلام دا فرمایلی چې زما د امت نه خطا او نسیان دا دواړه سره سدی معاف دی نو په هیر بمتی نه شوی او په خطا سره بمتی نه شوی که خطا او نسیان په کې راغی نو بیا دا مسله دلته دی ځکه د مرفوع القلم ګرځيږي ځکه خطا او نسیان دا معاف دی او بل خبر او په دې کې دا هم ملحوظ نظر وی چې دا به د دیده دانسته کړی قصدن عمدن بے کڑی زکر که قصدن عمدنی و نکی او دا خطا نسیان سر شوی دے نو پا دیوانی مخ کی ما توست ہوئی چی دیوانی بیا کافر کی گی رانی بے کی گی که نو خطا نسیان دا اللہ تعالی معاف کرے دے او دای پا یواز احکامو کی ندے معاف کرے چی تا نهیر دی و روجہ کی دی و بوس کرے انستا روجہ ما تا نشوا دا پا طول دین کی دا قشان دے چی نیسیان سرطان کم کار وشو پاغی بانی تا دا اللہ پا دربار کی نرانی وے کی گی خطا سردن وشو ناغی بانی دا اللہ پا دربار کی نرانی وے کی گی او دی بانی دیر نصوص دی اس داغی وضاحت زپا دی مختصر مقبانی نشم کولے بلا خبر پا دی کی بیادادا چی دی انسان تا بدا علم وی چی واقعی دا کم عمل کم عقیدہ کم کار ز اختیاروم دی بانی انسان دا دائری دا اسلام نوزی کافر کی گی بدا بدتا واضح حجت را غلی پا دی بانی بدے پوش شوی نو دا دین پستے چی دے بے پا قصد بانی کئی بغیر دا چا دا زور و زبردستینا او خو پا یاد بانی کئی نو دے پی بے واقعی کافر کی گی خو کچر تا دتا پتہ نشتا دے چی دی سرم انسان کافر کی گی نو بے پی کافر کی گی گنے پی کافر کی گی بے پی نہ کافر کی گی لکہ توست ماداغی نمونی مخ کی خودری وی چی گورا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ نبی علیہ السلام نراغے اغت سجدہ اکڑا سجد لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالان کی معاذ سوک دے دا اسلام دا کما گمراہ مولانا ندیز دا کرے دا بلچانے ندیز دا کرے دا دا پین لسم صدی مسلمان ندے دا دا محمد رسول اللہ دا زمانی مسلمان دے او دا محمد رسول اللہ دا خلی مبارک نے دین اسلام دا کرے دے او بے دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی دائے پا دین کی دسی تکڑو چی قاضی او والی گر زیدرے دے خوچی پا اغا دون اغٹا مسئلہ پٹا پاتی شوی دا چی اغا رازی سجدہ نبی علیہ السلام تا لگئی او دی بارکی ہوتا نبی علیہ السلام بے سوئی ہوتا چی سجدہ تا مرتد کافر شوی کتا سوئی ہوتا
نا مرتد کافر خو به ونه ګرځو ته پوست کی لاول چې ولې دی وکړه او ته یا رسول الله دی وجنه می وکړه چلتا شام یمن علاقو کې خلق خپلو مولیانو مشران ته سجدی لګولې ما وی چې تر ډیر لایق چې تا ته سجده وشي نبی علیہ السلام او ته کچری دا گنجائش په اسلام کې وې چې اوسوک بل ته سجده ریس شي په سجده پریوزی ما بخزه ته حکم کړی وې چې چا ته سجده وکړي خاون تا نو چې دسې لوی هستۍ باندې دسې غټه مسله د دین پټه پاتې کېدی شي نو په نورو چا باندې پاتې کېدی شي په دې پنځلسمه صدۍ کې یا نه شي یقینا پاتې کېدی شي د الله د نبی بی بی وا او هغه واقع تاسو ته ما مخکې ویلې وه چې هغه د نبی صلی الله علیه وسلم په تالاش باندې ووته بقی ته نبی علیہ السلام تلې بیا ته واپس منډې باندې زر ځان راورسو هغې ته تپوس وکړو چې ولې څه چللی دا ته ولې داسې ساس آئی هغې ورته جواب کې خپله خبره پټه کړه نو بیا ورته وی که ته راله خبر را نه کړې الله به خبر را کړي نو ورته څه وایي مهما یکتم الناس الله یعلمه چې کومه خبره یو څوک ځان له پټول غواړي نو ګنې الله ته د هغې پته لګي نو دا اوس ګوره دا اوس د کومه خبره ده دا اوس د ایمانی عقیدې خلاف خبره ده یا نه ده خو عائشه رضی الله عنها ته دغه وخت کې تعلیم نبی علیه السلام ورکوي چې آو دیوانی اللہ تا پتہ لگی دقا شانت بل حدیث کی رازی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا قبر دا عذاب پا مسئلہ کی نبی علیہ السلام نا تپوس کئی چی یہودی خزر آغلی وراتی دعاو کئی چی اللہ دا عذاب قبر نا بچ کرا عذاب قبر شتا کنشتا دا ضروری مسئلہ دا عقیدے دا چی برزخ و قبر کی عذاب شتا دے خو لیکن دی وقت پوری عائشہ رضی اللہ عنہ تا دیل علم نو راغلے نو نبی علیہ السلام اتوی آو تاست با قبر کی عذابون دا بملاوی کی خلکو تا او بیا به نبی علیہ السلام په هر دعا کې معافی د الله تعالی نه د دې د پاره غوښتله چې یا الله دا دعا به کوله چې یا الله د عذاب قبر نه مالا حفاظت را نصیب کی نو اوسګوره دام په حدیث کې راغلی ده بل په صحیح بخاری کې واقعا راغلی ده چې نبی صلی الله علیه وسلم داسې د ماشومانو جنکو د هغې هغه تمبل وخل د واده په یو موقع باندې او هغې کې هغې هغه نظمونه وایي چې وفینا نبی یعلم ما فی غدی په منګه کې دا الله پیغمبر دی چې سبا څه کېږي په هغې باندې مې علم لري دا د غیب دانې عقیده شوه که نه شوه او د غیر الله لپاره دا عقیده دا د دغې قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله دا هغې خلاف ده که نه ده بالکل خلاف ده خو بیا د دې باوجود هم نبی علیه السلام دی جنکو ته مرتد کافرې نه دی ویلي بلکې دی ورته وی دا ټکی ته پرېږدئ وقولی کما کنت تقولین هغه خبره کوه چې کومه تا مخکې کړې ده دا اوس بل دلیل شو چې ګوره کله انسان ته د مسلې مخکې نه معلومات نشته نو په دې وجه باندې هغه د دې د ارتکاب که قصدن هم کوي نو بیا هم پې د اسلام د دایرې نه نوځي خو چې پته ورته نه یي اله مخکې نه ورته علم نشته دی بلا خبر ادا دا کچر د شدت فرح د وجه د انسان معلومات او پوها د انسان نه لاړه د سخت خوشحالی د وجه او یا د یری د وجه نو په دې ټیم کې مکه د غلط خبره د اسلام خلاف کې کمات وشوا نو هغې باندې بیا نه کافر کیږي په دې باندې دلایل شته هغه حدیث تاسو اورېدلی دی چې الله تعالی د بنده په توبه د هغه سړي نه هم ډېر زیات خوشحالېږي چې کم په یو ځنګل کې خپله سورلۍ ورکه کړې ده صادراه یې ورک کړی دی او بیا هغې د د پاره وګرځېږي خو میلاو نه شي او بیا راشي یو ونې لاندې سر کیږدي او بیا د هغې نه پسته چې سترګې څنګه وغړېږي وګوري هغه خوراک سکاک او سورلۍ هر څه مهیا موجود وي خوشحاله شي د الله شکر کول غواړي د ډېرې خوشحالۍ نه یا الله ته زما بندۍ او زه ستا رب یم حالن کې ویل داسې وی غواړي چې یا الله ته زما رب او زه ستا بندۍ یم خو اوس د خوشحالۍ نه دماغ کار ونه کې څه وایي یا الله ته زما بندۍ او زه ستا رب یم نو دا وینا اوس د ده په دې باندې دی کافر حساب شوی دی د الله نبی بدا سړی کافر نه دی حساب کړی ابله واقع چې ګوره هغه یره او خوف پر راغلی وو چې یره ما سره به څه کېږي قیامت کې الله مې ځان ته ودرې او تپوس را نه کوي چې دا تا څه کول دا ته ما دې له دنیا له لېږلی وې زه به الله له څه جواب ورکوم نو بچو ته وي زه خو مرمه خو چې مړ شوم بیا به ما اوسېزی او زما غیرې به را والی نیمې په وچه او نیمې په لمده به والوزوی او د هوا تیزې ورځ باندې به چې دا کله والوزوی بیا ورته وایي چې د دې دپاره چې الله تعالی بیا دوباره ما جوړ نه کړی شي او ځان ته ونه درئ اوس دا عقیده اوس دا د کفر عقیده ده که نه ده
خو لیکن نبی علیہ السلام فرمایي چې دغه سړی چې کله د ورثه او دغه شان ورسره وکړو او داوا په ورځ باندې چې کوم د دې ری وی هغه والوزولې نیمه په وچه نیمه په لمدا به د هغې نه پستا دوباره دا انسان را جوړ کو. الله عز وجل لمدې ته اوبو ته م حکم وکړو، بحرم د ده ذرې راټولې کړې او ځمکې ته م حکم وکړو، هغې م راټولې کړې، دا سړی ته بیا جوړ کو. چې جوړ شو د هغې نه پستا بیا الله ودرو ځان ته چې دا ولې تا داسې کول، ده وی یا الله ستا د یارې د وجې نو معافي کړه که جهنم ته واچو معافي کړه. معلومیږي چې کله د پریشر د باو د وجې په چا باندې خبت راغی او دا پریشر پار چا باندې یو شان نه راځي ګورې، او د دې معیار پار چا کې متبادل دی. ته سوچو که ماشوم ته معمولي برن وګوره څونه یریږي، او غټ سړی ته برن نه سپېړه ورکه ته نه یریږي. نو هر چا باندې د پریشر راتللو اندازم جدا جدا ده. د دې ټولو اصولو برعایت کې نو اوس ګوره ما خبره کوله چې سړی داسې کم کار عقیده اختیار کړي چې قرآن حدیث کې صریح راغلی چې بدی انسان د اسلام نه اوزی، او بیا د دې په کولو کې دی ماشومم نه دی، او دی بیا دویم نمبر کې نابالغ کېدلو سره عقلمند دی، لیونیم نه دی، بے اوشم نہ دے، ادم نہ دے، او بل نمبر کی دماغ پا نشو بانیم ندی جائے شوی، خپ ہوش و حواس برابر دے، او بل نمبر کی دے خطا شویم نہ دے، او دن ہیر شویم ندی، او بل نمبر کی بے اور پسی دا چدتا دا معلومات مشتا چی پا دی کولو بانی انسان سکی گی کافر کی گی. دا سی ندے چگین دتا دا علم نشتا خور تا پتا دا، او بے دام ندے چگین دا دیر خوشالی دا وجی دماغو کار پرخی یا دا دیر یر دا وجی دماغو کار پرخی، دام ندے خواب بانگی دوحل دیده دانسته کئی. نو بل نمبر رو پسی بیا دام اہل علم و شرط بیان کرے چی دے پا دغی کی متعول نئی، سبگی نئی متعول، کچری دغه کار بیام دے کئی دا تعویل دا وجنا. نو دا تعویل دا وجنا اہل علم و پخوانو دا پا کتابونو کی غاٹا مسئلہ دا ذکر کری دی چی دغی کسان تا بیا اہل علم و کافر دا دی تعویل دا وجنا ندی ویلی. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے نقل لی دا ویلی دی کدا تاسو کم دا اللہ پا بارک تصور و عقیدہ لرائی دا زول رمز پی کافر کے گم، خو تاسو تا پی کافر نویم. او وجه سوا زکر چی تاسو تاویل کوئی، تاسو زکوئی تاویل کوئی، نو تاویل سر چکم دے بیا انسان دا غزے کی دا غزے کی گی. اس چی تاویل ام نکی خس سریح دے سے کئی نو بیام چی سوکو تا کافر و مرتد نوئی نو دام بیا ظلم دے بیا زیادہ دے. زکا دا اللہ عز و جل دا تاکل شو حدود نو بیام وطل دی چو اس دسی خو ببانگی دوحل بیا یو سڑے دا اسلام خیر آباد کئی نو بیا خدا سے ندا چی کنی آغا بیا نو مرتد کی گی بیا مرتد کی گی خوچو اس داغ خبر پاکی ندی برابر او تا بیا مرتد بینو بیا دخ پل زان لک سوچو پی کر پکار دینن سوا پا دی که دیر بے احتیاطی شورو دا او لوی لوی علماء و نمنگ پا خپلو غوگو بانی او ریدلی دی چاگی که یو شیخ امین اللہ حفظه اللہ هم دے چاگیم دا ویلی چی دا فیصلہ کول دا زمنگ غنتی علماء و کار ندے اگر چاگا خط اکڑا عالم دے دا دیک یعنی اہلیت اللہ ورکڑے خدا آغا کسر نفسی چی ستا ہوئی آغی یو مظاہرہ کری دا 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 دید پارا چی دا خلق کم تسارع کئی پا تکفیر معاملہ کی چی دا دا خلق پریگ دی دسی نکی چی بس دا ٹک کافر او کافر یا ایوہ الذین آمنو اید ایمان خواندانو مئی ارتد منکم عن دینی ہی سوکم چی واوڑی دا دتا سند دین خپلینا نو دا یاد ساتی چی دا اللہ دین تتا سس زرر نشی ورکولے کٹول دنیا میں اسلام پریدی نو ام دا اللہ سا تکلیف نشی راوستے نی دین باطلہ ولے شی دا ٹول دنیا میں کا اسلام نمانی نو دی سرم دا اسلام نباتی لے گی او نو دا اللہ پا باچایا کس زرر و تکلیف واقع کی دیش نو دا نقصان دا چا شو ام دا خپل زانی شو فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ پَزِرْدَ چِرَابُ وَلِيَ اللَّهُ تَعْلَىٰ دَا سِ قَوْمْ لَا يُحِبُّهُمْ چِ مِنَ بَكَيَ اللَّهُ تَعْلَىٰ دَ دِي سَرَا وَيُحِبُّونَهُ وَدِيبَ مِنَ كَيْدَ اللَّهُ تَعْلَىٰ سَرَا دیبا دا اللہ محبوبین وی او اللہ با دا دی سرا محبت کون کے دی زینا بلا خبرم یادو ساتھائی دی آیت کی اللہ آغا عظیم صفات ذکر کری که یو مؤمن بندہ واقعی دا صفات زان کی خپل کرو نو دا ردت نبی اللہ بچو ساتھی زکر چی دا مرتدین و مقابل کی اللہ سوک راولی نو آغا بم ردت اختیاری که نبی اختیاری نو دا آغا صفات دی جب دی دا دغی نتحفظ رازی
نو یو بدا الله عز وجل محبوبینو کې ځان را وستلو لپاره هغه عقیده عملونه کارونه خپلې چې په کوم بنده د الله محبوب جوړیږي. دویم بیا د الله سره به ته د خپل محبت زیاتولو لپاره هم هغه څه اختیارې چې کوم په وجه د انسان په زړه کې د الله مینه ډیریږي. اذلت دیبا نرم زړی وي علی المؤمنین په مقابله د مؤمنانو کې، یعنی مؤمنانو باندې به نرمی شفقت رحم ترس دا په ډیر کوي، لکه سورة فتح یو کم دیر شم آیت کی آلتا تاسو کتے شئی. اعزت دیبا سخزڑی وی علی الكافرین پا کافرانو باندی، چه کم خکارا منسوسی کافر دی آغی بانی با دی سوی سختی او سخدریزی کون کی نرمی شفقت با پکنی، لکه دام پا سورة فتح کی آلتا شتا. اشداء علی الكفار رحماء بینهم یجاہدون دیبا جہاد کی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ تعالیٰ کی ولا یخافون و نبی ریگی دی لومت لائم دا ملامت یا دا ملامت کون کنا دا چا دا دین اب نی ریگی چی دیرہ تا داوی و دیرہ تا داوی دا یر ترخی بداغی پزرنو کی نی ذالک فضل اللہ داد مہربانی دا اللہ تعالی یعطیه ورکی دا اللہ تعالی غچا تا چوی غواری و اللہ دے فراخ فضل والا پویا پارسو. دی آیت کی دا یو خبر دا که دی آیت کی خطاب یا ایوہ اللذین آمنو سر صحابو تشی نفسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم و یحبونہو نخو بیدا معلومی گی چی ددوی پا بدل کی کم خلق اللہ رست را وستل غوارینو ابد دے صحابو نسی خوی بہتر بی حال دا چی دا امت طول اجماع پا دے دا چی دا طول نا بہتر سوک دی پا دے امت کے صحاب دی داغی نا بہتر سوکا نشتا نسنگ دلتا اللہ تعالی خطاب یا ایوہ الذین آمنو سراؤکو دیکھوئے آغا مؤمنان طرف تا اشارہ دا چکم پا دے مخ کے دو آیتونو کی ذکر شول آغا سوکو ناغا منافقان ایمان والا کتاسو دقشن کرتو تو نا کوئی چی دا کمم دیئے منافقانو او دی ایمان نا اوڑی اسلام نا اوڑی او دا جاخی کوئی چی کم مرزونو دا منافقت بانی اختیئی نو اللہ با نور خلق راول یا نور سوکو ناغا صحابو اچھے کمی بیا راوستی دی دی پا بدل کی دغا وقت کی او دغی نروس تو زمانو کی پا زمانہ دا نبی علیہ السلام کی نو آغا آغا مخلص صحابہ کرامو فرمائی اللہ عز و جل چی دا فضل دا اللہ تعالی دے ورکی دا اللہ تعالی آغا چالا چوی غوڑیو اللہ دے فراخ فضل والا پویا پارسو انما ولیوکم اللہ سوال دا پیدا کی دا چی اللہ مخ کیوئی چی یہود نسوارا دوستی سرمنی سین دوست بسو کی نو دا دوستی دا انسان دس یو ضرورت دے چی دا دزڑا یو تقاضا دا خام خادا بتکے نو اللہ عز و جل دا خی منگو توستا چی دا دوستانی لائقو پی جنائی بے شک خبر دا دا بلن دا دوستا سو اے مومنانو اللہ دے و رسول دا غد او مومنان اغا کسان دی چی پابندی دا منزونو کئی ورکی زکاتو ناوی دی رکو کون کی رکو مطلب دلتا عاجزی کون کی دا مطلب نا چی زکاة دائے گئے دا سے حال کے کئی چی خلق و لورزی ندر سے چلورتے ہو کی نا دا مطلب نا دے بلکہ عاجزی ان کی ساری پا کیوی دا زکاة دا ورکولو پا وجہ بانی دا چا دا عزت دا غی مجروح ولو طریقہ نا اختیار ہے دیر خلق دسی اب تالا صدر کی خود تالا و پیزت داغ داغ کی تکلیب تکلیب بدی کی نو دس کول ندی پکار دس انداز سر تچی صدقہ ورکے دادا اللہ احسان وگنا چی دس سو کی پیدا کری چی تالا دی عبادت مقشتا چی تا صدقی ورکی دا بنوے چی زبان خو صدقی وکڑی نا دس وقت را روان دے دا اللہ پیغمبر ویلی دی سڑے با صدقہ گرزی چی ہاں دا زمان سر زر دی یو کلو دو کلو پینزہ کلو لس کلو دا والی تاسو سڑے با تو یرک پرون دی راوڑے ما دا ضرورتو آخستے بمی نن خو ما سرزان لدون دیر دی صدقہ زکاة سنگا واخلم زن شما غستے ما سرزان لدیر دی آغا وقت با بیدسی وقی چی بیا و مالداران لداس شرف گٹل دیر گران او مشکل شی چی آغا بیا صدقی سوابون او اجرون او گٹی زکا سوک بدا خستلو نی دا چی کم اللہ خستو کی پیدا کردی دی تا دا اللہ احسانو من پزان چی شکر دے اللہ چی دسی سوکشتا چی زمنگ دا صدقو کولو اجرون منگ گٹلش کوز دا غریبانان نوین دی مالدار و بدا اجر پس گٹلی دا خوبے نگٹل کی گنون تو بدا چا عزت نمجروح گے او دا عزت مجروح کول ننسبا پس صدقو خیگڑو کی دیر زیادی یو مولی سے بیو شیخ سے برا تا خبر اوکڑا چیو چا تما نسیتو کچی را مدرسی لیلک سراوڑا نو یاغا مدرسی لیلسی یو جو نیم دا وڑا بوجی چینی دای راوڑا نو بیچی بطلم پالارا نو یو بمرا تاواز کچی اغا چینی می در لیگریو
وی بیا بلم راته دا غزه आवाज کلس دولس کسان سونه جو ټول راته आवाजونه دې مولي شه د مخیراته دا خبره کول حاصل وی بیا دې ته مجبور شوم چې وراله مرتمی وی وی چیرې دا ستاس دا چینی خیر دې د سورو بوی دا بز خپل کوټه اوسم خو باقی و زمانه دا ګرانه شو چې زه اوس د دې دا احسان تر کم وی سم نو دسې به نه کې چې به انسان پاغې باندې تنګي بلکې عاجزی انکساری به کې چې شکر دے داسې څوک الله عز وجل د طرف نه په ما احسان کیږي چې زه د چا سره د ښېګړو جوګم ګرځېږم الحمدلله الله عز وجل دلته داسې ونه وی چې انما اولیاءکم الله و رسولو چې ستاسو دوستان الله و رسول او مؤمنان دي داسې وی چې ستاسو دوست الله دی بے داروستو اور پسی پاغی بانے عاطف کرو زکا زمنگ استاسو دا اللہ دا وجی دا رسول اللہ سرم تعلق دا اللہ دا ویناگانو دا وجی سدے جوڑ دے او دا اللہ دا وجی منگ دا خپل رسول سر دوستانہ کو او دسی دوستانہ چی پاغی کی مال او جان ٹول بستے سکے قربانی کولو تبے پیش کے او والذین آمنو دا ایمان والا سرم دوستانہ دا اللہ دا عوامرو دا وجی دا نو لائق د دوستانی زمونږ استاسو الله تعالی او به د دغه الله د وینا د وجه داغ رسول او مؤمنان دی بیا په مؤمنانو کې قید ولګو چې ګوره د مونځ او د زکات عبادت بدنی مالی پابند وي د سه مؤمن ګوره چې د دې پابند نه نو دام ستاسو د دوستانی لائق نه دی دا تازان سره پاسق پاجر ګرځي ګوره د سه چا سره به دوستانه مکوا ومن يتول الله بيدزنا بلا خبر معلوميږي چې څوک د عبادت بدني مالی ادا کوون کې مؤمن دي تور سره دوستانه کې نو د دې دوستاني مطلب هغه با داني چې ګنداغه طرف ته لالچ دي تمدا نه دا مؤمنان لاله د دوستاني خلق مقرر کړی دسي د عبادت بدني مالی پابند د سره بت دوستي کې داستا د دوستي شخص ته داني چې ګنداغه داس د لالچ په بنا باندې دا نه بس دا د الله طرف ته مقرر شوی دوست دي دوستانه به سره کې ومي يتول الله دل تعالی تعالی فائدہ خید دغه خلق سره د دوستانی سو کم چې دوستانه کوي دا الله او دا غد رسول او د ایمان والا او سره فان حزب الله د دې کې جزاء محذوف ادا او دا فان حزب الله پاغي بني دلیل دال بر جزاء ده فاولائک حزب الله دا خلق چې دین او اصل کې دا الله ډل ادا او پس بیشک ډل ادا الله تعالی چې دا ام دغه غالب او زورور به پار زمانه او پار وخت کې په اعتبار د دلایل خو ار وخت کې دي او په اعتبار د غلبې نور سره هغه بیا الله عز وجل راولي په اړه زمانه کې خو هغه کې نور شرایط هم ور سره شته یا ایها الذین آمنوا دې ځنه اوس لس اسباب بیانوي چې تاسو به د کافرانو سره دوستانی نه کوئ وجه دا دي دی اسبابو د وجه کافرانو سره دوستانی حرام دي اے د ایمان خاوندان ومني سي تاسو هغه چاله چې نیولې دی هغه دین ستاسو حضوان په ټوکو سا ولعبا نو په لوبو سا دا دین اسلام دسی غنی لکه لوب او ټوکه چې یو فضل بے فائدې شه دے دسی عبس دا اسلام غنی یعنی د لس حیثیت نو ور کوي په دنیا کې یا دی پس دسی خنداګانې کوي لکه سرنګ چې خلق لوب او ټوکه کوي نو خنداګانې ټوکه او پسې کوي او دا عموما ټول کفار د غشان دي سونه غیر مسلم چی دي نو دا ټول دي ځکه الله عز وجل مونږ تاسو له دوستانه لایق ونه ګرځول زکا دا زمونږ په دین پسې خان دي زمونږ دی دین ته دا د هریان د سي نسبت کوي لکه د افیونو چې وای دا افیونی سړی چرسی سړی نشي سړی بغیر نشي وخت رولې شي نو وای دا څوک چې د اسلام داوی کوي وای دا د اسلام نه بغیر وخت نشي تیرولې دا د نشه ګرځېدلې دا وای نو دا اوس خندا نه ده د الله په دین پسې د الله دین ګوره سونه اوچت دین دی او دا ظالمانې داسې سپکی نو چې کومو خلکو ستاس دا دین عبس ګڼلی لوبې ټوقی ګڼي خندا او پسې کوي نو داسې خلک لایق نه دي د دې چې تاسو یې دوستان کوي دا دي د چا نه نو من الذین من بیانیا دا د دوه قسم خلکو نه الله ذکر کوي دی دا د هغه چا نه چې ورکړی شوی هغې ته آسماني کتاب من قبل کوم قید دلته هم راوړو ځکه دې نقطې ته ستاسو خیالي دا قید ولې راوړي ځکه چې اوت الکتاب سره کله دا قید نه وي نو دا دې امت ته هم شاملیږي دی له هم کتاب ورکړی شوی دی دا غچا ندی چې کوم لو ور کړی شوی دی کتاب مخ کې ستا سونه یعنی تورات انجیل والا يهود نسوارا وال کفار او کافران خلق منی سے تاسو دغه خلق سی منی سینو اولیاء ادا دلات تتخذو د پاره
مفعول لے منی سے دا خلق او پا دوستانی سرا دا سی خلق ستاس دا دوستانی لائق خلق ندی واتقو اللہ ویرگے دا اللہ تعالی نا ددی دا دوستانی نزان بچ کولو کی دا اللہ یرا پزان باعث کا کنینو اللہ لسبا بیگا والروانی گورے دغا اللہ و بے تپوس کئی چو ولی تا آغا چا سر دوستی کولا چا کم سر دوستی ما حرام گرزا ولی وا ویرگے دا اللہ نو دا آغا دا یری دا وجی دا سی دوستانو نبچ شئی زکا چی تاسو مؤمنانی تحزیز دا پارا ان پا مانا دا از یا دا شرط دا پارا که مؤمنینو دا سی کول پتا فرض دی وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَصَلُّوا وَجَعَلَ اللَّهُ بَيَانَ يَرْكَلَ چِتاسو آزان کوي بلنا کوي مانزتا اتخذوها نسيدي دغ آواز د آزان حزوان پټو کو لعب او پلوبو دایات ساتي د مؤمنانو مسلمانانو په دین اسلام کې د آزان یو ډیر عظیما شعيره دا او دا الله دا سي نظام دي چې دا اوقات دا سي الله په دې ټوله دنیا تقسیم کړی دي د دنیا د یو سر نه چې د سبا اذان شروع شي کنه نو چې په بل سر د سبا اذان ختمیږي نو هغه ړومبي سر کې بیا د سبا ټیمی اذان کیږي او ټوله ورځ او شپه د قشان په دې کائنات کې دا اذانونه کیږي دا د الله تعالی یو تقسیم دی الله تعالی د خپل کبریا او بڑایا دا اعلان د همداسې په دې دنیا کې همیش د پاره دائم او جاری ساتل غختل نو ځکه دا اوقات د منځونو د ملکونو په حساب سرا د خلکو سره څه کړي دي جدا کړي دي نو څنګه چې دا اذان قائمولې پارټیم باندې غوښتل نو دسې دا منځونه هم پارټیم باندې مختلف ځایونو کې خلک ادا کوي کنه نو دسې ورپسې دا روجم دا چې څه خلک دسې نه چې دلته په روژه کې دي او نور ځایونو کې دنیا کې به چې کم دی نو دسې به وي چې کنې یو ځای کې به ټول روژه وي او دنیا کې به نور چټي به وي نه بلکې که کم ځای کې شپه ده نو هغه ځای کې په سبا روژه ده او بل داسې دنیا کې تشته چې هغه ځای کې د هغه شپې په ټیم باندې هم روژه ده نو د شپې ټیم هم خلک روژه دي او د ورځې ټیم هم خلک څه دي روژه دي خطې بدلې بدلې دي دا د الله تقسیم دی دا ظالمان څه کوي نو دغه عظیم شعائر الله د دې دا ظالمان توهین کوي اهانت کوي سپکې ګڼي د مؤمنانو د تاریخ هم یو کیسه شته دی ډېره عجیبه او دا د کشمیریانو وروڼو ده چې په یو اذان باندې اتلس کسان شهادت ته دي وړاندې شوو یو کس چې کله الله اکبر وی نو دشمن هغل رویشتو و هغه شهید شنو دویم الله اکبر پورا کول لبل را پاسید هغه تم دا پته و چې رزم اشتیا کیږم هغه هم شهید شو بیا دریم لدریم را پاسید هغه هم شهید شو خدا اذان چې څونه کلمات دي دونه افراد د یو یو ټکی د پاره شهادتونه نوش کړ خو اذان یې نیمه کې پرې نه خو د سر ته ورسېده دا داغی په تاریخ کې په دنیا کې یو داسې مثالی نمونه ده چې د دې بل ځای کې داسې نمونه ده پیدا شوی دا هم یاد ساتئ چې دا اذان لاول د ټولو نه غټ ګران شیطان ته پریوزي صحیح حدیث کې راغلی دی چې کله مؤذن اذان کوي نو شیطان وتختی ولهو زرات او د ټیزونه اچي دا ټیزونه ولې اچي د دې وجه محدثین درې خبرې بیانوي یا خو د دې وجه نه د ټیزونه اچي چې د خان دی په دې اذان پسې ټوکې مسخرې چې لکه څوک څه پسې کوي نو دا ټوکه مسخرې د پاره خلک په خوله ټیزونه اچي کنه اچي چا پس خندا کئی نو دس یوگی کنا نو دق قشان شیطانم زمنگ استاسو پا دی آزان پس خندا کئی نو چی دویو پس کئی نو دی داغی بچی دی کنے دی یقیناً بچی دی او دویم دا دا دی دا پارم کئی چی دولا دا آزان چی دی دا زور ور کئی عذیت ور کئی نو دی دا دغی آزان آواز زان بانی پا دغی خپلو ٹیزونو سر بند اول غواڑی او بل دا چې دا ډیر بار ثقیل دی په هغه باندې نو د دې وجه نه دی د دغې اذان په وخت کې ټیزونه اچوي چې یاره د دې نه بچ شم بس او لرې تختی خو په دې تختو باندې کار نه کیږي دا د الله بڑائی دا او په دې کې د الله د دین اسلام اعلان دی عمومی عالمی ټول دنیا ته دا اعلان دی او یا کم خلک چې سپوږمۍ ته خطرې نو هغې وی چې دا اذان به موږ هلته مورېده الله دا خپل بڑائی عرض ترسولې ده دې ځینه بیا د پنځو منځونو د اذان مسله معلومه شوه د جمعې د ورځې مانځه ته اذان هغه په صورت جمعه کې را روان دی ذالک بانهم دا په سبب د دې چې بېشکه دوی داسې قوم دی لا یعقلون چې عقل نه لري نو دې وجې نه دا بې عقله ستاسو د دوستانی لایق خلک نه دي
قل يا اهل الكتاب ويا زما محبوب دي اسماني كتاب ولو تا چه اسماني كتاب ولو تاسو بد نگنئی زمنگا مگر صرف ہم دا خبر چی منگا ایمان روڑے پا اللہ او پاگا وحی بانی چی انزل ایلینا نازل کڑے شوی دا منگا تا او پاگا وحی چی کما نازل کڑے شوی دا دی قرآن حدیث نا اڑان دی تورات انجیل زبور صحیفے منگا دغه پس ایمانو کی منل غوڑون زمنگا دا ایمان تاسو تبد شیده نور اس زمنگا جرم نشتا بنیاد ستاسو دا دشمنی زمنگا سرا ام دقا ایمان شرعی دے او اسم د دوی د ټولو مؤمنان سره د ایمان شرعي دشمنی دا او په صورت حج کې سلوختم آیت باندې بروج کې اتم آیت باندې او په صورت اعراف یو سر شپږشتم باندې په دې ځینو کې ملا ثابت کړی دا چې د نور اقوام دنیا د خپلو زمانو خلکو سره چې کم دشمنی راغلی دا لکه کده فرعون هغه مؤمنانو سره وه چې کوم ایمان قبول کو او د سحر والو نه اسلام ته راغلل ټول مسلمانان شو نو هغې سره هم د دوی د ایمان په وجه دشمنی هغه اصحاب الاخدود چې نو دوی سره هم دشمنی د هغه خلکو د ایمان په وجه او دسې د صحابو سره او د ټولې دنیا د مسلمانانو سره د ایمان په وجه د کفر والو دشمنی نو حاصل دا چې تاسو زمونږ سره دشمنی په دې وجه لرئ او دا د دشمنی شی دی نه په کار دا وه چې دې کې تاسو زمونږ تعریف کړی وی چېره مونږ خو ایمان راوړلو تیار نه شو تابعداری د وحی رانه ګرانې دي خو زه تاسو نران وی تکړه وی او هغې ته هم غاړه کېښود او تکلیفونه هم په ځان راوستل داسې په کار وه داسې خو نه چې د هغې په وجه تاسو بد ګڼئ قل هل انبئکم دی الله عز وجل په دې آیت کې رټي او دا څلورمه وجه ده چې دین حق دین وحی دی شر ګڼي او بد ګڼي او دې پسې تلل دا دوی شریان ګڼي چې څوک دې پسې ځي دا غټ شریان دي وایي تو وایه ای زما محبوب آیا خبر در نکم زه تاسو ته په ډیر ناکاره سره من ذالکه د دې نه مصوبتن په اعتبار د بدلې دا الله تعالی په دربار کې هغه څوک دي نو ډیر ناکاره هغه دي چې لعنت کړی دی الله تعالی په هغې باندې او غضب کړی دی الله تعالی په هغې باندې او ګرځولي دی الله تعالی د هغې نه القرده تشادوګان والخنازیر او خنزیران او بندګیان یې کړي دي هغې د طاغوت دغه صفتونو والا خلق دا ډیر ناکاره دي په اعتبار د مرتبه و ادولو عن سوای سبیل او ډیر گمراه دي او ډیدری دي د سمې لارې نه دې ځای کې دا یو سوال را پیدا کیږي چې دې خلکو خو د الله دین حق چې کوم محمد رسول الله را وړی و اسلام قرآن او حدیث دې پسې تلل دي ناکاره ګڼل نو هل انبئکم بشر من ذلک مصوبة نخو داسې معلومیږي چې د دوی ټیک دا په دغې دین کې شر وغیره شته خو څه نه څه د هغې په مقابل کې او په اسلام کې مې ځکه دا صیغه د څه ده د اسم تفضیل ده نو څنګه داسې ټکې الله راوړی دی چې د دې نه د څه نه څه شر طرف نسبت کېږي چرته اسلام او حق دین د الله ته دا ولې داسې تعبیر الله راوړی وې دا د دې دپاره چې د دې خلکو هغه خیال او ګمان باندې دې سره خبره کوي چې تاسو ته خو دا اسلام د الله د وحی دین چې محمد رسول الله را وړې شر ښکاري او د دې متبع درته غټ شریان ښکاري دا ستاسو خیال دی اگر چې غلط دی د دلایلو په رڼا خو بیا هم تاسو ستاسو د دې خیال مناسب جواب درکو چې د دې نه بل ناکاره دین د ته ونه ښایو چې هغې باندې هغه دین والو عمل هم کوو او الله عز وجل د هغې عمل کولو باوجود هم پرې لعنتونه رالېږل الله عز وجل دا غی عمل کولو باوجود پاغی بانی غضب خپل نازلو الله دا غی عمل کولو باوجود دا غی عمل کون کو نا شادوگان جوړول خنزیرانی تی جوړول او دغه دین پسی دروان خلکو هغه دین بانی عمل کولو که دا بندگی دا طاغوت هم قائلو دا غیر الله عبادتون هم کول نو دغه خلق چی دی دا اصل په اعتبار دا مرتبیم دیر زیاد ناکارا او دا دیر زیاد اوڑی دری دا سم الارینا نو الٹا تاسو اسلام ته بد ګوره او مسلمانان بد ګڼئ دا ستاسو غلطیانې دي دا خپلې غلطیانې اصلاح کوي و اذا جاءوکم او کله چې دی راشي دا پنځمه وجه چې دا خلک منافقت کوي
او دا دا اشر او ادول کېدو د پاره دلیل الله پیش کوي چې دا غټ شریان او غټ سمیلار له پرې خودون کې ولې دي ځکه چې د مؤمنانو د حق پرستو مجلس تم راځي نو په شر او دوکې نیت باندې راځي اغه تم ظاهر کې دا شو کوي چې موږ مؤمنانی او باطن کې کفر ځان سره راوړی مطلب په کې سید راتلو نو دوی کې مزید څه شر د پاره لارې جوړول وإذا جاءوكم ورکل چې دی راشي ستاسو مجالس تا نو وای دی چې مونږه ایمان راوړې وقت دخلوا حال دا چې دی داخل شوی وي ستاسو مجالس تا بالکفر په کفر باندې دی زنه مسلمانان لدا سبق خستل پکار دی چې يهود نو سوارا دا کفار چې زمونږ اسلام ترانه نوځي نو دی کې هر یو غره مخلص نه ډیر پکې دا سي دسائس لپاره هم رانه نوځي او سونه چې دغه دسائس لپاره رانه نوتون کې دی اغه له پورا تربیت اسلامی عقائد و اعمال و هر سو ورکڑے شوی پورا استاز تی جوڑ کڑے شوی او اس پدے بانے دا مستشرقین و پشکل کے پورا کار کی گی او پورا سسٹم دا دی دا پارا روانی دی و مشیندریان پدے بانے کار کئی دی که بیا مطلب سی نو مسلمانانو کی دا مختلف و فرقو پالل داغی سپورٹ او داغی پا وجہ بانے دا مسلمانانو آغا قوتو نتس نس کول او نور آزائم خپل پا کناکارا پورا کول لکا چا عبداللہ ابن سبا یہودی سنگران نواتے و مسلمانانو کی لاول کی کار وکو نو الله وی حال دا چې دی رانه نه وتلي وو د کفر سره دغې ډلې ستاسو ته او حال دا چې دی بیا وتلي هم دي د هغې سره نه راتلو کې مؤمنان وو نه تلو کې مؤمنان شول هماغه څنګ چې وو هغې نه بدتر وو والله الله تعالی عالم خو پوهېږي بما په هغه څه باندې کانو چې وو دي یکتمون چې کوم څه دي ځان له پټول هغې باندې الله ته ښه علم دی وترا کثیرا منهم یسارعون فی الاثم او وینې به ته ډېرو لرا د دوی نه چې دی جلدی کوي په کارونو د گناہ کی والعدوان او د ظلم زیاتی کی حقوق اللہ و حقوق العباد دوانا ضائع کی دا شپگم وجہ دا نو دا دا غاشر و ادول کی دو بل دلیل دے چھو گور دا غٹ شریان او گمراہ ذکر دی چھ ہر دا اللہ و رسول نا فرمانی یا دا غشان دا ظلم زیاتی دا حقوق العباد دا غی کارونو کی دا یو بل نوڑان دے کی دو کوشش دلیل دے بلا وجہ دا بیانی واک لہم او اینی با تدیل را جلتی کون کی بس کی پا خوڑلو دا نارواو کی سمر ناروا لاری چی دبی مخ کی دا خوڑلو تیری شوی اٹول با دے کی مراد دی کر رشوت دے که سود دے او کدارنگی نور حرام بدنی مختلف دی لبی سما کانو یعملون خاما خابت دے غچ کم دا خلق کئی لولا ینها هم ربانیون اللہ تعالی دیل رتن ور کئی چی دی که خواغزان تا اللہ طرف تا منصوبول والا خلق ہم شتکانا اچھی مولیان او پیران ورطوے لے کی گئنو آغی ولی بے اخپل ڈوٹی نا دا کولا چخپل جا قوم کی دس جرائی مینی او آغی لے اصلاح نصیت نکئی لولا ینہاہم الربانیون ولی نو منکول دیل را اغا اللہ تا منصوبو مولیان والا احبارو اغا نور جوارو علماء دا وینا دا دوی دا گناہ او دا خورل دا دوی دا حرامونا معلومی گی چھ کم قوم کی دس مولیان پیران شتا او دغه قوم اصلاحی نه نو دا خلق د دوستانی لایق نه دي ځکه چې دا ذمواری خپل نه ادا کوي د دې مشران قائدین چې دي خپل ذمواری نه ادا کوي دې سره دوستانه نه ده پکار لبئس ما کانو یصنعون خامخا بد دی هغه څه چې کوم دا خلق کوي سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک.